أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من زهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون یسالونك عن الاحل تپوس <تبوز> کې د یوستانه په 12 د سپوږمو کې احل جمع د هلاله د اولو دویم او دریم تاریخ د سپوږمې ته هلال وای روز ته طبيعته مروي د نبی صلی الله علیه و سلم نه دا تپوس یا يهودانو کړه د لګه زاد المسير واهدی وغيره نقل کړي دي یهودیانو ته پوسټ کړه دې ریس په ګوۍ بارہ کی جدار لویږي ورکوټی کی ویلي او بازه علماونه نقل کړي چې ته پوسټ معاذ بن جبل رضی الله عنه کړهو د کیفیت د هلال نو الله جواب ورکو هی مواقیت للناس د مواقیت د پاره د خلکو مواقیت جمد میقات او میقات یو د زماني یو د مكاني چې دي ځنه بسړې عمره حج ل진و بغیر د احرام نو بدلنه نه جنوغه ته میقات زماني وي مكاني وي د دې مکان نه د مقرر زیده او د غره کې کله اوقات مقرري نو داس پوغمې په دې سره اوقات معلوميږي اوقات مواقيت للناس والحج عام اوقات به خلق معلوميږي او به تور مثال حج په خلق معلوموي یني د حج د پار شمارم خلک بس بوګمای باندې کوي یومیا شپوري شي بیا بلې پوري شي بیا بلې پوري شي د موقام کې د دین دا معلومه شو چې بس بوګمای باندې اوقات معلوميږي اور قرانی کریم کې الله جل جلاله فرمای په ما ھونا آیت اللیل او جعلنا آیت النهار مفسرۃ لتبتغوا فضل من ربکم ولتعلموا عدد السنين والحساب تفسیر له معنی وای د دې آیت نو معنی مې چې حساب بس پګموي باندې ټیک دی او حساب په نور باندې ټیک دی د نور حسابم اسلامی حساب دی او د سپګموي حساب هم اسلامی حساب دی خو اکثر اسلامی احکام چې دینو درس پګموي په حساب باندې دي د سپګموي په حساب لکه د رمضان میاش د سپوګمې په حساب باندې بدلي کړه بدلي حجه د سپوګمې په حساب سره بدلي کړه بدلي زکات دا د سپوګمې په حساب چې کوم میاشتې دی, دی باغې باندې سړې ورکې اکثره د سپوګمې په حساب باندې د کال کمیږي د نور اغلکسې وای دلته ته ته پوسټ کړه د سپوګمې د ورکوټې کې دوه لې دوه چې د سنگ لويږي غټ لوي غټيږي خ جواب و ته دغه نه دی ورکل شو جواب و ته دی ورکل شو چې پېدې دا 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 دته ولیکي جواب علا اسلوب الحکیم جواب علا اسلوب الحکیم چې ستانه اوس راټه پوسو کی او دا هغه تپوس پېدې نه او ټول دسی جواب ورکه چې پاګه دغه پېدې هغه چې کوم تپوس کړه دغه سره به تعلقي خو لکه پېدې ولسو ته ذکر کړي نو د سپوږمې د کټې دوه ورکوټې کېدو پېدې دا چې خلک به حساب معلوم کړي ور کوټه کیږي څنګه ولې یې څنګه د دې تعلق چونکی بیا د دین او د شریعت سربراهراس نشته دا خو د فزیک سره تعلق, دا دا سر تعلق دی د کيمیسټر سره تعلق دی نو مسبه دي خلک معلومات کوي کنه جاز تخیږي او غره تخیږي او کوونی تخیږي او دی تخیږي پام دی وک پدې باندې الله پا باندې نه دل غولي ځکه قرآن کریم خو د حکمت کتاب دی د هدایت کتاب دی نو چې کومه ګټه پون ولې ذکر کړه چې دا سپوږمې ورکوټې کیلوې کی تاسو ته ګټه ده چې تاسو په خپل اوقات معلوم کوي بس د دیو جناده قران کریم په آیتونو کې دا زور کول او دا غیره دا استنباطات او د دنیایي مسائلو دا استنباطات د سنسي مسائلو او د قوانینو استنباطات د قران کریم د روح سره خلاف خبره ده د علامه تونطاوی دیو جواهر القران کې سنمانی تفسیر لیکلی مصرع علی دی هغه چې دا ګورینو داغه تفسیر کې څړه بوجیه ده بیا لږه کتاب دی فزیک کتاب دی نو لم دا باس په کړه ده شي دي آیات راځي نو بس دې آیات نه رب الله دیوته یو دا باسه کړل <سؤال> یو کړل کړی گنی قرآنی کریم د دې سره نو قرآنی کریم غرض د نزول دانه ده مقصد د نزول ده نه وې په دی خلکو کې یو سنجي نور اعداد مختلف غلط غلط وران ورانونو یو وران عدد پکې دا و چې کله بهجرۃ لل په دروازه باندې بدل کور نه هوا تا کچ واپس وداج نه نه غوی لري ولځه پتلوم ما غونګاروم ما وځه پاک شوم نو زه به دی وره بنکورته نه وزم نو خلکو به دا کار وکړي چې یو وتا شاتنه پړوی کې خودا او یا به دیوال سورې کوو په تر بکو ترانو الله او تو فرماي جداسنی کې نه دا ولکن البرا منتقا ولکن البرا بر منتقا نیکی نیکی د هغه چارې چې الله نه ویریږي د حرامو نه ځان و, و ساتي د غلط کار نه ځان و ساتي وقت البیوت من ابوابها کوټه د دروازې نه راځي د امر د لپاره د اباحه ده دا مطلب نه دی چې حاجی صاحب ته حکمدار چې په دمن پرز د شیدې په دروازې نه کوټه رانه نوځي د دې باحت د لپاره امر ده که پرز کې شړې په کور پسې دروازه نشته یا دیوال غختې وي یا کوټه نړلندل عربلنده دروازې بجنه لپاره کوټه د لیسه پابندی نشته وځي وقت البويته من ابوابه نه زين خلګو دم معلوم کړی دی چې په بل دروازه جوړی شراروانی کنه مخ کې وته په وجه کې غوټه دروازه جوړه کړی باغی دا سیري میري ګول نه چيلي دا وقت البويته من ابوابه نه معلوم کړی دا استدلال خطا دی دا غو صرف دا غرس امردو چې د سیمه کې و چې دا کور نه تاسو د شان راخېږي کور ته یا په دیوال راخېږي یا په پړوي راخېږي یا دیوال رغلوي او ځانلار کوي نه په دروازه راځي کور دغه پرشګر سړی کور ته لار لنډه یي ببل طرف نه او هغه ترمنې کوړه راغې ده هجنوبه دروازه نه غوښنه غار نه دي دا مطلب د دایت دا وقاتلو پی سبیل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدي مفسر قران نه مشهور ابو العالیا ابو زید اغي وې چې دا آیت کریمه ولنه آیات دې چې د اباحت د قتال د قتال د اباحه او د جواز لپاره نازل شوی دی مسلمانانو ته اجازه ملي او چې تاسو د کا피رو سره جنگ کولای شي خود دی امت د صحابو د ټولو نه لوی عالم صحابي ابوبکر صدیق پرمایي چینه اولنه آیات نازل شوه دی د اباحه د قتال لپاره هغه هغه دی چې اوزین للذین یقاتلون بانهم ظلم وان الله على نصرهم لقدیر دعت اولنه د مسلمانانو ته د جهاد او د قتال د اجازه د فقره نازل شوه ده اوس بدی مقام کې سوال پیدا کیږي کی چې دی خدا خبر را لشي دا غا چا سره جنگ وکي جس تاسو سره جنگای نه چې کم سره جنگ نه کې دا غي سره بجنګ نه کوسو او په سۍ آیت کې قران کې چې وقت لوه مهس سقبتموهم واخرجوهم من هيس واخرجوك متشاويلني چې دا وقاتلوا بي سبيله الله الذين يقاتلونكم دا ور پسي آیت دوجنه منسوخ ده د ور پر سیاده وجنه سده منسوخ ده خدا خبره خطا ده زاد المسير دې ته اشاره کړيده قرطبي ته اشاره کړيده د خبره خطا ده صحیح د ہدایت محکم ده الله پرمای چې کوم خلک تاسو سره جنگ کوي دغه سره تاسو جنگ وکي چې کوم تاسو سره جنگ نه کوي لکه مثال په تور باندې بډاغان دي ګوټ خلک دي لاندې دي بيماران دي زنانې دي ماشومان دي دغه جنگ نه کوي تاسو مر سره جنگ وکي جنگ چې بکیانو د هغه سره بکې چې مقاتل لستا سره جنگ کوي سر الذين اعدوا انفسهم للقتال فاما من ليس بمعد نفسه للقتال كالرهبان والشيوخ والزمين والمجانين فان هؤلاء لا يقاتلون وهذا حكم باق غير منسوخ زاد چې هغه بډاغان هغه خلق ماشومان ګورډ شل وړانده چې تاسو سره جنگ نه کې دا سره تاسو مونږ جنگ وکړو اته ورپسې حکم چې وخت ولو هم هيسو څخه پټومو نو دا اخذ کاره په دپارو حکم دی چې کوم د سره جنگ کې نو جنگ مر سره کوي کم ځګه چې بیا مونږ وي واخرجوهم من هيسو اخرجوکم دا مين په دې مقام کې تعليلي دی نو مانه دا شو واخرجوهم او سید ویلره زکه چې تاسو ایستلې یې من هیڅ اوخرجوک داغه زین او باسي دا کم زین چې تاسو استلی زګه چې تاسو استلی مې دا من تعليلي دې منو تعليلي د هغه زین او باسي دا کم زین چې تاسو استلی ولي او باسي زګه چې تاسو استلی وای کنه دا تاسو استل د مکينه د رادیو د پاره د استو علت شو دي او باسي تاسو باندې اوس کی اعتراض نه کړي زګه چې تاسو استلی د مکينه دا من تعليلي دې یو سړی بويږي لګیدا ملي مکووي اګه وحید الدین خان جب دې خبرګی شي را سړسوک بنوژنای الله فرمای والفتنه تو اشد من القتل شرک کفر د قتل نړی غنانه شرک او کفر د قتل, قب... قتل نړی غنانه ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلواکم پی نبی صلی الله علیه وسلم حديث إمام بخاري نقل بعد حضرت أبو هريرة رضي الله تعالى عنه النبي عليه الصلاة والسلام تكلم لما كبرني هملوغلا نيبر ما يشاء إن الله حرم مكة يوم خلق السماوات والأرض ولم تحل لأهد قبلي ولا تحل لأهد بعدي إنما أحلت لساعة من النهار ثم عادت حراما إلى يوم القيامة وېدا مکه د محمد صلى الله عليه وسلم پیدا کړی د حرامو باندې به جنگ نکې مخکم په پاباندي او ورسته په پاباندي ما د صرف درو اجازه تا نو بازي اهل هم په مسجد الحرام کې جنگ ابتدا حرام دي مسلمانانو د پاره ها حتى يقاتلكم فيه فقاتلواهم فقطلوهم كذلك جزاء الكافرين دفاعي جنگ بیا مسلمان مجاهد کولای شي دفاعي نمی جنگ په مکه کې مسلمان نه کوي مسلمان به دفاعی اقدامی جنگ نه بر پاکی په مکه کې به هران کی د تغلی دا کوترو چې پښو گیر کې نه وستر کې پټی کې شرزه نه نه مابم نه نه استه بخری د دې داخله کړم موږ ډېر لیکا اوس په وږیږي داغه دی واغره دا پرچ صرف او صرف سعودي عرب د خپل دفاع لپاره جوړ کړی رایه ی دین اسلام غالب شي مولانا مولانا خان سه بې کلی دی درې حمله کې به مشری یزید کو ولد حضرت معاویر زلان حزوی چې باکه بیا د حضرتي ابو ایو منصواری شهید شوی ما <عضی> دل تاسو کو دا لکان مل چې بکما حمله کی ابو ایو منصواری جوندر نو یو ویلا چې ګور الله قران کې وی چې ولاتل کو بی دکم لته تلوکه بخوال الله سنزان مهاله کوي او دا بخوال سنزان مړو بل ویل بل ویل بل ویل حضرت ابو ابو ایو انصاری رضی الله عنه تو ویل دي سینره د دې آیات منیتاسونه پویږي دا آیات زمون بارکی نازل شوی بالکل <سؤال> <سؤال> چمونګه نبی علیہ السلام <سؤال> هجرت وګمو jihadونه کول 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 کلچ عام مسلمانان ډیر شو زمو پټي او باغونه ورانشي او خراب شي ودي jihad دوجي نه زمو بار د jihad لته چې وظبه موږ د jihad حالات تا چوي دا مطلب نه رای چې د مجاهدینو یو سره اورا غي کافرو بني حمله وګړي نه دغه مطلب بی تاسو کې و بدل د جنگ نه په حرام میا شو کی کدی و نه کوتا سم کاو کدی کوتا سم کوو ولحرمات وقصاص و طول عزتنا بدلیوالدی ولحرمات و طول عزتنا قصاص و بدلیوالدی بمنیعه دالیک عدل شوه او دا ایت دا دا و اتم الحج و العمره لله دا پشپغم کال هجرت بانی د سله یودی بی بمقداهات نازل شوهل نو د دین معلومه شو چې د دی ایت غرض د پرزیه د حج بیانول ندی بلکې دلته څه خاص احکام د عمره و د حج بیان ای تاسو بدغه پکوک بنشاته پکوکی ولګوینه کم آواز نہ کہا بیتی تولا گوا چھو بیقی ہو لگئی دے بیو لگئی نگا ڈیر لے دی دیا ہوں منز لگی شور دیر کے دا شور دیر تیتیس کے لگا بس دا ٹھیک دی نصیدی واتم الحج والعمره لله نو غرض په دې مقام کې دلته فرضیت د حج بیانول نه دی بلکې څه خاص احکام د حج او د عمره بیانول دي حج په لغت کې قصد ویل کېږي او عمره ویل کېږي زیارت تا اتمام په دې مقام کې ذکر شوی د عبد الله ابن عباس پرمایي وې مانے دادا چې حج شروع کې نو حج مماته و پرې کا اخر سره ته ورسول او د امره د اټمام معنی دا لري چې عمره دی شروع کړه نو مه ما ته وسرته ورسوه اذا شرع فی احدهما لم یفسخوا حتى يتم ما چې کله سړی حاجی عمره شروع کړي نو چې سترته ورسې فسخې نه کېبدې منس کی ووسو بئن احسرتم یو سړی حاجی لروان دی عمره لروان دی او په لار کې بدباني باندې باندې زراغه دې وس نه شیتله د بندې سپاسی شی باندې دې او عبد الله ابن عباس عبد الله ابن عمر خو فرمای چې دشمن مخې لراغیو دا حاجه عمره دراسړې نه پریدې زمو خبره ته سوچ کوئ او قطوا امام مجاهد امام ابو حنیفه رحم دا مخ کې نه پریندې به سرویس څنګه لېږي حرام یا بیمار شوهید او یا دشمن ده مثلا مکه ده د قربانی څنګه لګي هر او د دوونو د لین چې د نو د نبی صلی الله علیه وسلم د صلح حدیبیه واقع ده په حدیبیه کې نبی صلی الله علیه وسلم د بیمارۍ د وجنه جواز بخامه خا د سرخري نو کده د بیمارۍ د وجنه لا عمره نه ده پرې شوی سرخري حج لا نه ده پرې شوی د سرخري نو دي خري خير ده بل نه و احرام توري خدا حج او عمره په یو سفر کې وګنئ ته تمتو وی. او قیران دې د ویلګي څلې حج له اعلان شي عمره وکي او د احرام کولاونی کی په دغه احرام پکې مهرام جومره کړي بده باندې حج مو کی دې دا قیران حج قیران چې په یو سفر کې په یو احرام باندې دعا ها جوړمرو کی او تمه ته چې په یو سفر کې حج او عمره وګي ولیکن د دوه نو د پر احرام بدل کی نو چې یو سره تمته وګي قیران وکی پمستای سره نو په دبان چې کوم اسان دی بده باندې لازم د مین الهدې قربانینا دا حیلانځه ایبان چیکمو قربانی کوي کنه د دا غره اوزهینه کوي ها در دې تمتو او د قران یا تمتو هچاکله یا چا قران کړه دا داغه د بشکر ادا کړه در شوکریه دم ده پملم یی دی اوس یو شړای دی چې حج تمتو یو کو یا حج قران وکړو او در وسنه کې کی, کی طاقت نه کېږي چې قربانی وکی نو پسیا مثلث ایامین په حج درې ورځې بعد حج په ورځ کې ونی سي یو مترویا 8 ذل حجین مخکی مخکی بدر روزی روزی ونیسی یو متروی 8 ذل حج ته وای د دین مخکی بدر روزی ونیسی و سبعه نزار رجعتم اووبه الونی چکل چدا د روزینا او د حج ن واپس نو کبه مخکی نسی او کووره نسی و روزی ورست روزی ونیسی در مخکی ونیسی تلک عشره تون کاملتون د الله روزی کاملې دي په ثواب کې څه کم نهشته کم در روزی چې د حج مخکی نیولې د غي ثواب او د کم روزی د حج نورست ونیو د دې ثواب د دوونو ثواب یو شان دي سوچ کو وی دیات ذلک لمن لم يكن اهله حاضر المسجد الحرام دا حج ایتم تو چې په یو سفر کې حج او عمره دواړه کړې او دا حج ایران چې په یو سفر کې حج او عمره دواړه کړې دا هغه چا ده فرض لمل لم يكن اهله حاضر المسجد الحرام ابن جرير ولیدی چې کم سره د مکی اوسیدونکو نه نه دي د مکی سره با دا حج په روز کې عمره نه کړه و صرف حج افراط کړی ځکه بقایا څکه 12 میاشتې د سورځې کم 12 میاشتې کنه یو لسني میاشتې سره پاسه په دې کې بیا په بل نور روز کې د عمره کوي کنه په مکه کې او سي کوي بل نور روز کې د عمره کوي خدای حج په دغه روزو کې جهاد په روزو کې عمره شریکه کوي تمتو یا قران کتاب د مکه سره نه کوي کولی غنا جوړي بل نور روز کې د عمره کوي د تمتو او د قران اجازه صرف هغه خلکو ده کوم چې اپاقي وي د بار نه کوم خلک راغلي دي د تمتو او د قران اجازه په پاكې سړی ده کوم چې د بار نه راغلي دي وعلم ان الله شدید العقاب الحج اشهر معلومات په من پر ازفه هنه الحج ده حج میاشتې معلومې دي شوال ذوالقعده او ذوالحجه نو حج خو د اتم تاریخ نه شروع کیږي د ذوالحجه نو د دې مخکې نو میاشتو ولې د حج میاشتې وې بلې ځان پیې کوي د حج میاشتو د ځکه و چې د احرام څخه کیږي د حج لپاره د مکه د حج لپاره احرام نشي کیږي نو شړای وو یې چې پر اوجه کې د حج لپاره احرام تړم نشي نکول شعبان کې تړم رجب کې تړم نشي تړله او د شوال د ورکوټ یې ختمیاش او ذو القیدا د وربسم یې میاش او د ذو الحج د ورځې د حج میاش ته دي نو په دې کې د حج لپاره احرام تړله شي چې بزن بانی حج لازم کو په دې نو حج لازم ول دا چې احرام یې ودرلو تلبیه ویلا څل اولم بلمبل غره دي کنه او احرام وتړي او تلبيو وي او بیا وي چې الله زما اراده ده حج ده ماته اسان کی الله اومه اني اريد الحج چې دا وي او تلبيو وي لابس دې سړي چې کله اعلان وکونو پس بده باندې حج لازم شو نو مخکې به کنځلو باندې ګناوه پابندي وا ووسب دې سخت پابندي شو نو مخ کې داخلي بيبي سره په ميلادو باندې ګنا نه وا اوس په ميلاد بيبي سره د ميلادو باندې څه ولګي دا پابندي ولګي دا نو پلار په ساه رفس عبد الله ابن عباس فرمایي چې دا د کوروالې نیلاوې کومه تاریخات اشاره دي هغه خبرو ته ویل کېږي او یا رفس ویل کېږي بیهوده خوش خبرو ده او پوسوخ کنځل دوی او امام حسن وي ګناہوں ته وهر اسمه ګنا چې دینه وسړې ځان ساتي وما تپ علو من خير يعلمه الله وتزود فان خير الزاد التقوى امام بوخاری نه قلقړي دي چ اهلی یمنبا اهلی یمنبا چې حج د راتللو د ځان سره به خرچه نه راوړه او وی ویلا چې موږ متوکلین یو نو بیا به د مکه په کوسو کې سوالونه کول د مکه په کوسو کې به سوالونه کول الله تعالی په پرمایل چې خت خ خرچداري شړې د سوال نه ځان و ساتي اتقوا ځان ساتل د سوال نه خت اتقوا دانه شړې د سوال نه ځان و ساتي او وس دې الله موږ ټول بوتلې کې بار بار یوزل ماده مولانا اینت الله ویل ول دغری دا او یو قطر ولړو یو دکان ته نه نو ماده ویل مولانا ولدل تسمیلا ویږي نو ماده ملل دغه خیراتی دغور کیدا یو پیپسی ورکه ویو څه څه شي دا کی ما ته ویل زخبرو ستلم وړي قطر کې ولا ما جګدل څه خص قیمتي څه خوراک څه شهر سيګي لکه ما جی درس نمایه څه به خرچي گنو لکه چې ګنه د ورزره ما جی نه خیراتی ورکه بل خرج راوته د قطر نه ول نو دا زیرا بیمن علامه یاد وای نو نو خلک چې بېګی دا کوم به سوال کوي ولای لیکن حیران بچي وتا او دا ډېر وی کمال غني د ځینې ځینې شړې تپو سو کې دا شراشه کنه تا دا واړو د دې قصه ونه کې جنم مسوره کا دا نه په وروګړې مسوره توبن وګړې د دې ورغلو موبلنګې شراته مې لا و کوبسه میرا وای دا نو هغه په دې یاد باندې ور کوي کنه چې کوم غریب دی مستحق خلک دی چې هغه دغه و کې دا خوراک د خرچې نه دغې او ما دې کسان لیدل چې زنانه کې نه ولې پدې قطار کې ودريږي اول لږه یو جسور کې یو ډبل وټه شادي ورګي او دا ۱۳ زنانه کې هغه پلاس کې د بیا ورجی په سب کې په قطار کې بیا ودريږي نو خلک لهالته بي سي جمع کې بدلته کې بیا هغه يا خيراتي دا تقسيم کې پدې چې کومه قلد جوړه جمعاري ته به حیران مشي وته نو ټول بزې سوال کې تقریبا ډیر خلک وې شاګيستي اوس یو زل وګشه ومو چلې را لوري چې راګل خو بیا خو به ما قسمت نشو او ورې مو مې و اچارګم به ومره ووته نو نړۍ میتي وګळा رگيشمه راغشتي ودي نو دا ويا يغي دا ولندي خخا تاسو بده هيدر ناشنه ناشنه خلک وينه مده سوالونه کوي لاړي لا سوال لګورم حقیقت کې سوال ل چکه کم سره مستحق نه ده دي مستحق اب نور جنبو ودريږي خبروونی پويږي ليس علیکم جناحه نن تبتغو فضل من ربکم ابن جرير تبريني نقل کړی د عبد الله ابن عباس فرمایي چې دي خلګو با دا خبره بد غناله چې په حج کې سړی ځان له سره کاروبار وکي په حج کې په کاروبار بدو بد غنو نو الله اجازه ورکوي چې کفرس ک سړی حج لته لیدو بدې کې س کاروبار کوي سره خپل نو بدې باندې ګنا نشته خیر بدې باندې ګنا نشته په اذا افست من عرفات ان فسکل الله دا حج مختصره خلاصه ده وري مختصر چې په اتم تاریخ باندې خلک چې پر دې اختیار کې د سوک وینې سيګنه په خپل لاړ شي نو په 8 تاریخ باندې د ذوالحجه خلک مینا ته لاړ شي په 9 تاریخ باندې سحر خلک لاړ شي আরাباد আরাباد کې د ماس په خینو د مسجدګر مو زیوځو کی دعاګانې کوي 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 چې انور پرې وځي نو د عراپات نه را روان شي مزدلفه د ورځې مشری حرام د جمد مزدلفه جو به د غونډي علاقې ته وي د 4 راشنه ما خامو مسخوتن من یو زیوږي په مزدلفه کې او د دې عراپات نه د مزدلفه تر ته راتلو د حفاظت ویل کېږي ثم افیزو من هزو افاز الناس دا د عراپات نه مزدلفه ته چ راځي دي ته وي بیا چې د ورځې کې سحر مون جوړ شي موږ غره خداره چې سب نورو وخت کې دخول کر روان شي نوراش نو شیطان وولي یو شیطان وولي بڑا شیطان مینا کړي او بیا انتظار وږي نو ال ته کې قرباني ولوږي چې قرباني ولوږي نو بیا خلک سر وخري فکه د می شکر ادا کوي اکثر ته متو قراني چې سر وخري نو بس لالش نو بیا احرام بیا دغه وکی دا سر وخري احرام کوس کې جامع ووند لالش توابوږي چې توابوږي تواب نو ز دو ورځې پاتې دي امی پابنديان د هچ پرته چې دو ورځې مینا کې بیا نوري تیارې نو 11 12 تاریخ تیر دی د ورځې شیطانانو ولې درې وړې یو ورځم درې وړې وولي بل ورځم درې وړې وولي بیا چې خپلغه ده کبه 12 تاریخ باندې واپس راځي چې تراشینه مینانه مکیته او کوڅو کې سارېږي نو 13 تاریخ باندې چې سارشه بیا سهار د منځنوروز ته دغه ټنګ میه شیطانانو شته شي او اوس دا بیا راځي نو دا په 9 تاریخ باندې د عرافات نو مختلفې تراتل دی ته ویل کېږي حفاظه او عرافات چې نو دا پا د مکین نو ميل نه هميله په فاصله باندې نه نا... او د مزدلفه جګه مدنو د د مکینه شپګ مله په فاصله باندې دا ثم ابيزو من هيسو ها پسکور الله اندل مشعر الحرام مشری حرام درجه کې یا جمعه تم ده او د غرم ده مزدلفه چی وته وي وذکروه کما حداكم وان كنت من قبله لمن الزوالين په دې ټکی باندې سوچ کوی ډيري مسلې به هل شي غدا ده چې الله پرمای وذکروه کما حداكم الله ذکر دسی کوي لکه څنګه چې ته الله ذکر خو له دی خپل الله دسی ادوي لکه څنګه چې ته چل خو له دی نو اسکار په خلق د زانه نه جوړي ښا هو هو او سج دسی قسم الفاظ بسو د زانه نه وای بلکې الله چې کوم ذکر باندې ته خو له بکه سبحان الله الحمد لله الله اکبر دسی اسکار بکه ځکه ذکر عبادت دی او عبادت توقیفي د زانه سو کې عبادتونه نه جوړي د زانه به عبادتونه عبادتو سره نه جوړي سم عفيز من هي سو افاز الناس امام ترمذی رحمه الله د حضرت عائشہ رضی الله عنها نقل کړی دی چې مکی خلق او د مکی چې کومه د دیو سره جملګریو اغيبا د مینانا خرابات نه تل ل ل وړ نو د عرفات نه د نن تر په بولاړو ځکه د عرفات وحودو حرم کینه د عرفات د حدودي حرم په اړه دی دیو ویلره مونږه د حج د پار کې په حج کې بارته نو زو عرفات سیدو مزدلی بیتره لو وبس و مینات را دلغه عرفات ته بنتل الله پرماینا ثم عفيز من هزو فاز الناس لکه عام خلک چې څنګه د عرفات ناراضی مزدلی بیت د دې تاسو راشي د مینان سیدو مزدلی بیت د مزه اول به زي عرفاته او د عرفات نو بیا مزدلی بیت, بیت راځي واستغفر الله او تر دې پورې اهمیت به اراغه چی حدیث کې رسول الله پرمای ال حجو العرفا کله سړینو وقوف د عربی پادشو نه جاوونه شو بس بنیادی روغان چې پکې ده روغان شرط ولا احرام او روغان باغی چی نن وغه دغه د عرفات باندې وقوفتی پیدا قزیتم مناسککم د هجبال چې وکړې پوره شو او بدش 10 تاریخ باندې بدو شیطان وشتو تو تب به وکو نو په مینا کې غوښه بیا <مینا> ځ خاص <مینا> کارونه نور نو نو به د 2 ورځې کې به د خپل مشرانو قصې کوي دو مناسو د خپل مشرانو د نکون خبري به کوي ان اهل الجاهلیت زجتمعوا بالموسم يذكروا افعال آبائهم وأيامهم وأنسابهم بالجاهلية وتفاخروا بذلك ابن جرير نقل کړي د امام مجاهد امام قطاده نه چې دیو به کله وزګار شو نو په 11 بل تاریخ باندې مناسو د خپل نکون قصې به کوي د په هر خبري به کولې او د ریا او د تکبر خبري به کولې الله وفرمایل چې پیدا قذ ايتمناص فذكروا الله كذكركم اباءكم کذكركم اباءكم د ماني دي کذكركم اباءكم لکه څنګه چې تاسو په مین باندې خپل لرونه یادوي نو د دین زیات تو مین باندې الله یاد کوي او اشد الذکر یو دمه دار چې لکه څنګه تاسو د خپل پلار جګر کوي نو یو پلار یادوي سوچ کوی خبري ده یو پلاړ یاده وی هر څړای د دې قائل زمو پلاړ یو دی نکاح او ترونه ده ہوئی خو پلاړ د څړی یو دی نو چې د خپل پلاړ په باره کې یو څړای د توحید قائلینو د پکاره چې د الله په باره کې د توحید قائل شي لکه څنګه چې خپل پلاړ یو مني د دې الله مې هم مني چې الله یو ځای شریک ورسره نشته ده پبینا ناثی مې یقولو په دې خلکو گژنې د دې سې دي چې هغه وی ربنا آتنا فی الدنیا و مالہ فی الاخرته من خلاق د یویر صرف دنیا را لرا کی اخرت دی اخرت منی همنا ومنهم من هم يقول ربنا اعتنا بالدنیا حسنا وبالاخره حسنا دا حسنی نس مراد دی و اخلاقتی مراد دی چې په دنیا کې را لخوا اخلاق را کی چویلی دی زادالمسیر یقول لنا قل کړه چې ښه ښه زره را لرا کی نیکه شریف په خزه دا ټول خبرې په حسنه کې داخلي اولایک لهم نصيب مما كسبوا دی خلکو ته په خپل عمل حساب او بدله ملاوشي واذكر الله بی ایام معدودات الله یاد کوي په شمارل شویو روزو کې چې دیتالا تکبیرات التشریق ویل کېدې تکبیرات التشریق پمن تعجل بی یومین د حج سره تعلق ساتي د حج سره چې وسړه سر جلتی کوي په دوو روزو کې ا خو ګار 10 11 بار د تیر کې وشته دی راځي په لایس معلی او من تاخر او کسجدې دی رسم تاریخ ته اشاره شو درې مې روز د لایس معلی نه په دمنیمه ګنا نشته دو ورځې پاتې کېدل ضروری دي او درې مورس کې به اختیار ده چې په 13 تاریخ د ذوالحجې تاسو کې ساريږي او په 13 تاریخ د ذوالحجې ته نه ساريږي واتقوا الله وعلم انكم الیه تحشرون ومن الناس من يعجب قوله فی الحیات الدنیا ځینی سره هغه چې دا خبري وتا په خون کې اچيږي یروقک و يعزم بنفسک ما یقوله تفسیره المانی و مانی دارا چ ددا چې ده خبرې کوي ته به ډېر لوی شړاکار شي داو چې د خړو کمال ولې سړای دی دا خړو خسړای دی دا خړو نیک سړای دی او و یوشید الله علام فی قلبه سات پسات ووشي او الله زم ما په ثړه ګوا ده زم ما نه ثړه نه الله خبر ده او دیسی و هو الد الخصام ډېر شدید جګړه کوونکې سخت جګړه لو شرب مولې سې باندې کوال نمبر 10 حرامي نه ښه سده نخن وا اذا تولى استاز رجناس نیکي خبري بكي او د دين خبري بكي او د تقوا خبري بكي او اذا تولى چکل استاده خانه پازي ساعل ارض ليفسد فيها و يهلك الارس و الناس لا په سات کوشش كې دخل کو نسلونه زايكي نسلونه خراب كې دخل کو پسلونه زايكي پسلونه خراب كې دي د معاشري د پارا ناسوري و د معاشري د پارا کينصري يو مني دا, دا. دغه معنا د تول لای ځکه لده ته حکومت میلاوي شي د ته مشرې میلاوي شي د حاكم شي د مينې شي د ام پی ای شي ای سی شي ډی سی شي وزیر شي نو دې چې دن کوشش کوي لېبس د فیها و یهلګل هر څو و نسل دخلکو عادت خرابې دخلکو اخلاق خرابې والله لا یحب البساد کته ور شي وته و شهره سی به ته مخې در غسلو د کار مکو و و اذاقيل له تقی الله خذت العزت او خو یې را پورته کې په ګنابانی نو بس جهنم ولا پر دې غیر بدلاند ستون کې ده و مین الناس ميه شري نفسه ابتغا امرضات الله دین سره هغه دي چې هغه خپل ځانونه خرڅي د الله د رضا لپاره د الله د رضا لپاره ځان خرڅي حضرت صہیب رومی رضی الله تعالی عنه چې کله اراده وکړه د هجرت چکه له هجرت کاون په دې دوران کې د هودر مالدار <سؤال> نو دې دمکه مشرکان د مخې دراواته او لارې وته بندګ او ته ویل چې تخو د بلځه سړې وي د روم سړې وي تخو راغله تخو پیسې به مکه کې وګټلې نو موږ ته لی اجازه نظر کوته نشهیدله صہیب رومي رضی الله انوته ویلا ولته سو ما خپې نه درې خطر اندازی دمازی به ترکش کې څومره غشي دي دومره بستاونه مردار شین او بیا که تاسو ما مړ کې نوړويږي نشغو تاسو نه پرې د تاسو ما ونیس و پس کوله خمین نشي البته تاسو دا خبره کو چې ما مکه کې د مال ګټل لید نو که تاسو د مال په سر زما سره جنگ کوئ پلان کیږي چې پرو د ټول مال تاسو وخت له مات الله رسول پرې زم د نبی صلی الله علیه وسلم نبی الله صلی الله عليه وسلم خالچ راغه و نبی الله سلام تو فرمایل رب حل بيع يا ابا يحيى ابو یحییٰ ستا م... کاروبار پیدا وکړه ته الله در زاده فار خپل ځان قربانی کړي یشری نفسہ ابتغاء مرضات الله د الله در زاده فار خپل ځان قربانی کړي یشری نفسہ ابتغاء مرضات الله خپل ځان قربانی کړي د الله در زاده فار الله په بنديانو باندې نرمي کوون کېدې اسانی کوون کېره خدی واتم الحج والعمره لله برك حج عمره الله دا بين او سر تم کو چرتا لازم دی پتہ سو من الحدی قربانی ولا تحلقوا رؤوسكم مخرا و خپل سرون ہتا یبلغ الحدی محله جو ور چي قربانی زید ومن كان منكم مريضا سو جي بمار او به ادم من راسه اس تکلیف دا پر با من سیامن په دبانی پیدیتو او صدقه دنیا او پېزام ان تم کله چې محبو شي تاسو به مون ته تعب العمره د له حج چا چې پیدا وغېسته په عمره سره حجدا ومستای سره نو بدل لازم دی اقا چې اساني من الهدې د قربانې نبملم دې بسيامو سلاستې ايامين که څوک بیان مو قربانينو په دماني لازم به دروږي د په حج کې د روجو التروي او متروي نه مخکي مخکي به ونيسي وسبع دنو ورځې چې راجعتم کله چې واپښې د مینانا تلک عشره کامله د الله سره چې کاملې دي ځاله کلم لم يكن اهلوا حاضر المسجد الحرام بشکد دا چې دا حج او عمره به یو سفر کوي دا تمتو قران دا هغه چا دا 파ره نه چې نه اهل د حاضر مدینه حرام ته د مکه شړنی او وتق الله ويرګي دا الله نو عالمو پيشين الله شديد القاب چې الله سخه صبر کوونګي دا الحج اشهر معلومات د حج مې استعمالو مې دي په من پر د پهن الحج چې بزمنه لازم کو بده کې حج فلا ربس ولا بصوق ولا جدالك بالحج انه پکې د ګناه خبري او نسبه کی توري او نه جگړي رپس جما باندې کوي وبیت باندې نیز دیږي پوسوخ کنزري باندې کوي جدال جگړي باندې کوي او ما تفعلوا من خيرن او سچې کوي تاسو نه کينې علم الله الله بي پوي د توسو د ځن ساتو خوړې په ان خير زاديت تقوا غوړه خرچې دن وغه ځان ساتلې د سوال نه غوړه توخه غوړه خرچداري سره تقوا اتقوا خاص تقوا د مراد چې سره د سوال له ځان ساتي و اتقون يا ولي الباب و اري گزمانه خوندانو د اقل لای تا علیکم جناه و نشته بتاسمانی ګنا ان تب تو فضل من ربکم چولتا و تا فضل الله خپل رب در ترمنا په اضافه استو مین را پا کل پادین کلی چرکو ځای د عرفات نپښکور الله یا دو الله بکیندل مشری الحرام و مشری انم په خواگی و اسکوروه یا دو الله بکما هداکم لګ سنگ چلیجر ته خولید کما هداکم لګ سنگ چلیجر ته خولید د خود سخت عبادتونو مسالې ځان ساتي مولانا مجیدی صاحب ماری قران په دیجو مقام کی او تملانا ماجيدي سب تفسير ماجيدي کې بده مقام کې لیکلي دي چې عبادتونه اسکار سمرچی د قرآن سنت نه منقولي خپل ځان نه وسو عبادتونه او اسکارو نه جوړي سماط وین كنتم من قبله لمنا زوالين اگر چې موږ تاسو ته خبرونه سمافي زبيرا کوجيګه من هسو پاز الناس د کمز نه چې را کوجيګه خلق واستغفر الله بخنه والد الله نه ان الله غفور رحمن الله بخنه کې روان دي پایزا قضیت مناسک کوم کله چې پوره کی تاسو افعال د حج تاسو پس کور الله یا د وی الله با ک ذکر کوم аба غو بشان دی دولو سخه پلو پرنور او اشد ذکر یا ډیر سخه پیا دولو کې بمین الناس نوزین خلکو من حاغ دی یقول چې وای ربنا یا رب زموږ اته نه په دنیا را کې صرف مونته په دنیا کې امال او په اخرت من خلاف نه دغه لپاره په اخرت کې صحیح سا ومنهم زين الذين من حق يقولوا شو ربنا آتنا في الدنيا حسنه في الدنيا كرا لها حال راكي وفي الاخره حسنه وفي الاخره كرا لها حال راكي وقنا عذاب النار وساتم ذا عذاب دورنا اولئك غصبت ولا لهم نصيب مما كسبوا دي فرا حسيد داغي نجي دي, دي والله سريع الحساب الله تعالى جل حساب كون كده واسكروا الله يا دوي الله بك في ايام معدودات ما فغورزش مارل شوش كي بمن تعجل بيومين چاییل دی وګړو باندې دو ورځې قبل اسماله یونشتې ګنابه د باندې ومنته اخرګه سوګی سار شو درې مې ورځې د بلا اسماله بدوانی ګنا نشته الی مې تفقا خو زه چې ریګ د الله نه وتق الله ويرګ د الله نه او علم به شانو کوم له ته احشرون تاسو باندې الله ته ورغون کړی شي امن الناس جن دخل کو من هغه دی یعجبک قوله جبخن کیږي تعالی روه نه د په حياته دنیا پر د نزدي ځکه کی الحیات موصوب ده او دنیای سیفت ده دنیا یو جوړ لید د دنا اتنا بیکار تو یو د دونونه جوړ لید نه ځدی جوند دنیا نہ بلکی اد دنیا د الحیات صفت ده بیکاره ژوند او یا نيز دي ژوند په الحیات د دنیا باندې نيز دي ژوند کی ووی شید الله علامہ په قلبی ګواهه کې الله تعالی هغه سمونځ ده پر ذکر کیدی او هو ادل ال الدل حساب در رسخ جګړالو وی ویزاته الله کله چې دی حاکم شي ساع په ارضی کوشش کې بزمه کې لیوسی ده په حاج بساد وکړي باندې کی ووی حلق الحرث ونسل او هلا کی پسل او نسل لرا الله لا يحب الفساد الله تلا نو خی فساد و اذا قيل له اتق <applause> الله كل شيء ولا شيء ما اخذت و ويرګ د الله نه چې کله وته سره و الله نه اخذت العزت و مجبور کی د لره د تكبر بالاسم په ګنا باندې په حسبه جهنم پر د لره جهنم ولې اسلم هاد ډیر بدلان دي ستنه ده ومِنَ النَّاسِ زِيِنَ دَخَلْ كُنُ مَنْ هَغَدْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ قُرْبَانَةً يَخْلُ زَانُونَ دَارَ دا دَلْتَاوُلُ دا دا رِضَا دَ اللَّهِ وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ اللَّهُ نَرْمِ كُنْ كَيْدِ بَندِيَانُ بَانِي يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا ادْخُلُوا بِالسِّلْمِ كَافَّةً وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ ادْخُلُوا دَاخِلَ شَيْ بِالسِّلْمِ بِالسِّلْمِ سلم په کسری د سین باندې او په فتح د سین باندې مونږ غلره سلم چې په سین باندې زیر شي اسلام ته وي او چې په فتح باندې شي سلام نو د بیا صلح ته وي خو ابن کسير نه قل کړي دي چې نا سلم هم اسلام ته وي هم صلح ته وي او سلم هم اسلام ته وي هم صلح ته وي داونه د اسلام په معنا باندې استعمال کیږي د صلح په معنا باندې استعمال کیږي وڅ کچره دکې د سلیحمان نشه مننه دادا چې پخپل مس کې جوړ ساتي او دیوبل سره جنگو نه مکوې مسلمانان پخپل مس کې ما جنګيږي دایمنه د دا بیا کا فتن داسغه د دا اسم فاعل کا فتن اسم فاعل صغه دا او د دې دوه معنی دي یو معنی من کول او یو د ټول من کول او ټول بیا د کاپتن یا حال وقېشه وي د سیلم نه نو معنی دا د جعود خلوبې سلمي داخل شي په اسلام کې بدی حال کې چټولې نو د دې شنو د سړی سر د اسلام نه بار دیست غوګې د اسلام نه بار دیست زړه د اسلام نه بار دی نو ټول به اسلام کې نه نوځي او یاد و خدخلود زمیر نه حالې معنی دا دا چې دا داخل شي په اسلام کې بدی حال کې چټولې چته تاسو ټول اسلام ته نه نوځي د سینا چې رضا معاشي نظام نه بل چا نه راغسته دی اقتصادي نظام نه بل چا نه راغسته دی د درې خبرې بګېد اسلام مننه ټول اسلام ته نه نوځي به معنی دغه دا به مطلب دغه شي یی معنی دا لري چې ټول اسلام ته نه نوځي د سینا چې وګدي بار دي غیر اسلامي دي پوز دي غیر اسلامي دي زړه دي غیر اسلامي دي دماغ غیر اسلامي دي مغه غیر اسلامي دي نه نه ټول وجود به اسلام کې در نه او یا معنی دا لري چې ټول اسلام ته نه نوځي ټول ټول اسلام تن نه وزي چې دسی نه ای چې را سم د اسلام نه راغی چې سمجه کوم دبل چا نه راغیست لکه مولانا ماجدی صاحب خپل کړی دی چې ایستره کې مثلا اپنه اپکو ته کہلاته ره مسلمان لیکن اسمه اختیار کرلو موجوسی عجم کی معاشرت لےلو چې د موجوسیانو نه سره د اوسیدو طریقاره وخلی مشرکین هند کی پوجداری نظام لےلو او د هندستان د هندوانو نه سره پوجداری نظام را وخلی ملحدین ابرن کے سے معاملات کر لو دا ملحدین و انگریزان و سڑے معاملات کی دستور یہود کے مطابق او دستور د یہودیان بشانتی ہوئی شیطان کے نقش قدم پر چلنا یہی ہے کہ اسلام میں غیر کی امیزش کی جانے لگے جی تبا اسلام کی دا غیر اسلامی امیزش شروع کے وزا میں تم ہو یہود نسوارات و تم میں یہود او دغا که چې اقبال ویل نه دا اقبال په نظم کې ویل لرو مولانا تنويش مولانا مجید صاحب د سر کې ویل دي لکه څنګه چې د اسلامي شورت سوشياليزم ټوټه پکې لګولیو چیرې مونږه دغه بچی ګمجه مونږه ماشینی زم بشيابه د سوشياليزم دي چې او ته ویل چې لکه دغه غیر اسلامي نه نه اوزم ګا اسلامي شوشياليزم دي لکه اسلامي چرشي ورته سره وایو ته اسلامي شراب وي کنه یو ورته اسلامي خرو وي چې لکه دا اوس به حلال بشي نو د چرصوص سره د اسلامي ټکي لګولې دوی نه ترڅ نه حلاليږي نو د سوشیلیزم سره وسنګ د اسلامي ټکي لګولې دوی نه حلال شي او دا خپو یا بوې خلکو دا خبري کولې دا معنی دا ولا تتبیو خطوات شیطان په قدمونو د شیطان بسور پسې گئیږي ما پر ان زللتم من بعد ما جاءتکم البینات زلل او زلت معنی د خویدل به اختیار سره و خوېږي خدل زلل او زلت له زګر شو چې به اختیارم سره و خوېږي غلطي دي وشي ان بس لا چې کوم در نه کېد احتمال دي په الله و نيسي نشه قصدن سره ګنا کي به خدای د نیو خطر ډيره زیاته هل ينظرون الا اياتهم الله في ظلال من الغمام والملائكه توقذ الامر دې څه شي انتظار کوي د دې خبر انتظار کوي چې په سوري کې الله راشي، فرشتي راشي او د دې پیسې له کار وشي. د دې آیت کې رمو خو مطلب دا ده چې دا الله چې رازي د خپل شان مطابق او فرشتي خو په قیامت کې رازي. نو دې قیامت انتظار کوي، قیامت کې خو بیا توبه نه قبليږي. او یي ماننده دا لري چې ولې دې وسوي چې وسبال ناراشي او فرشتي ست پیسې له زمون وشي. د په دنیا کې نه پیسې له وړي. خبر خو آسان اره. او په پاتې شو دا خبره چې حلي ياتيهم الله بيذل اليم من الغمام چې الله دی و تراشي په سورو د وريزو کې نو دا الله تعالی څه مطلب رات دا دا دی راتلل او را کوزیدل د هو د جسم سره کې چې دیو زین سره بل زیته شي رسمي نه نو بده با بارکي د مفسرینو ارا مختلف دي مولانا ادریس سے وہی چی جی ہفیج ابن کثیر فرماتے ہیں کہ حق تعلیٰ ہو اور پرشتوں کے آنے کا واقع قیامت کے دن پیش آئے گا جن آیات اور احادیث میں حق شا جل ہو کا آنا اور اترنا اس قسم کے امور کا ذکر آیا ہے اس کے بارے میں علماء سلب کا مسئلہ کی ہے کہ ان کی تحقیق اور تبتیش میں نہ پڑے اور بلا تشبیہ اور بلا تمثیل کے اس پر ایمان لائے جس طرح اس کی ذات بھی چونو چگو ہے اسی طرح ان کے افعال بھی بے چونو چگو ہے بنا ادارہ چلہ څنګه د الله جل جلاله د ذات نشو معلوم ول چې څنګه د نو راتګه مو ته پته نشته خو د الله د شان مطابق ده اچھا سره تشبیہ نه ورکو انکار دې نه کو بس الله راضی د خپل شان مطابق او علماء خلل پک بیا تعویل کړي دي او وې چې معنی به وږي په غلط فهمه کې څوک پرې نه وږي چې الا یاتهم الله منه دا دا د الله عذاب راشي د الله فیصله راشي د الله عذاب راشي د الله فیصله راشي نو دا تاویل به کیدای چي مراد د دینه چې الله راشي منه د الله فیصله راشي د الله عذاب راشي دا منه دی خو دې تاویل ته به غي ضرورت نشته دې چې دا دوونه خبري ځان له ځان ذکر شوي دي الا ان تاتيهوم الملائکه تو او يات ربك او يات يبازو ايات ربك د الله راتل ځانل چې کار شي وي دی د الله جل جلال جلاله د نخو او د الله د فیصلو راتل ځانل چې کار شي وي خو چا دا ویلی دی چې بنیادی دا ور اصل مسله بل ده وغوډا نه چې ګورې مو, مو و زیات راغې مو و زیات راغې بیا د شي وایو پرزړه کې مې یو خیال راغې سحر راغې نو د زړه د راتلو د پر د راتللو یو شان کیفیت تمو پیویګ بده خیال میځړل راغین و غیر راتل بل شان تي دي سحر راغین و د سحر راتل بل شان تي دي نو مونږ د دې د راتلو کیفیت د الله بارګي نشو معلومول چې د راتلو یې سم معنا ده بځم په ایمان دي نو دې خلکو خدا تعویل کړه او د دې قسم راتک الله قران کې ذکر کړه چې فاتاهم الله منه سو لم يحتسب الله راغې د دې چې نه چي دې ګمانم نو د دې مان نه نه چې الله راغلی او د الله په څیر راغلی وا که ما خبر دې معنی کو چې د الله سره راغلی وا په څیر راغلی او خو را لیکن د دې مقام کی بغیر د څه تکلوب نه معنی دا کو چې د الله دراتلو تشبيه د چا دراتلو سره نه ورکو د الله راتله دې نه ای دوله کسان چې د انسانانو یا د بل جسم راتللی درا کو زه دوه معنی نه کو لکم چې د انسانانو درا کو زه دوه معنی دا د الله د شان مطابق معنی دا اور مولانا ممتشبی سے بھی لی دی اللہ تعالی کا اس طرح آنا متشابہات میں سے ہے جس کے متعلق جمہور صحابہ و تابعین اور اسلافی امت کا طریقہ یہ ہے کہ اس کے مضمون کے حق و صحیح ہونے پر اعتقاد و یقین رکھے اور کیفیت کے کس طرح یہ کام ہوگا اس کی دریافت میں نہ پڑے جس طرح اللہ کی ذات اور تمام صفات کی حقیقت اور کیفیت کا معلوم کرنا انسانی عقل سے بالاتر ہے د قرنګدار الله جل جلاله د راتلو د صفاتوم د الله د شان مطابق د الله راتلې وزم په ایمان دي او د رسل به د امت عقيده ده چې الله به د خپل شان مطابق راضي د الله مصابوني ده عقيدت السلف واصحاب الحديث عقيدت السلف واصحاب الحديث دا, دا اسماعيل بن عبد الرحمن الصابوني 373 کې پیدا شوی او 449 کې هجره کې پات شوی ده دی وای چې محدثين او سلبت امت ويثبتوا اصحاب الحديث نزول الرب سبحانه وتعالى كل ليله الى السماء الدنيا ويغيث ابيدي الله دخل شان مطابق هر هرش با شان مطابق راضي بسوي من غير تشبيه له بالمخلوقين المخلوق سر التشبيه اور گج لگسن مخلوق دوزنه بل جته ولا تمثيل ولا تكبين نه مثال بیان چي دي سي او نه كيفيت بيان بل يوس بيتون ما اسبته رسول الله صلى الله عليه وسلم وين تهونه فيه اليه ويمرون الخبر الصحيح الوارد بذكر الا ظاهري بقبل ظاهر باني بوزي او ابو بکر اسماعيل وي ان الله ينزل الى السماء الدنيا على صحبه الخبر صحيح حديث کراغلي دي يوزل وي كسان نازو نو وي احمد او ابو داود ويلا سمعنا اسحاق بن ابراهيم الهمذلي يقول قال للامير عبد الله بن طاهر يا باق هذا الحديث الذي ترويه يا رسول الله ينزل ربنا كل ليله للسماء كيف ينزله؟ اذا سنغرا كوجي ديال الله ولا غوت ولا قلت اعذ الله الامير لا يقال لامر الرب كيفا ده الله ذكرون ده الله ذبته مبارك بفكيف سرت تبوسو نكيكي انما ينزل بلا كيفين بغير دا كيف نراغوجي ينزل كيف شاء او عبد الله بن مبارک رحمه الله ایذل حدیث بیان کو نسړی وتی د څنګه ده وای غوته ویل جزاجا کل حدیث او رسول پس غیله هو شه د نبی علیہ السلام حدیث دا بیان شه د قران آیات مې نشه بس غوته کې د وې من کنه څنګه څنګه تاسو پکې سلاکه یوزل یو يو عالم دی حاکم وای د نقل کړی دی ابراهیم ابن ابي طالب دا و چې یوزل عبد الله راتوی چې زده مجلس د عبد الله میطاهر کناسو اساق ابن ابراهیم مناص ابن, ابن راوی و حدیث تبو سي دیو کو چې هر شپه الله د خپل شان متعال الله را کوځيږي بل چې او بل چې څنګه ثابت دی بل چې زیبا به ته مو جا عرب کول ملک صفه صفه ویل چې دا خو د قیامت پر ورځ کم ذات د قیامت پر ورځ باندې راتلشي میدان محشر ته وما يدعو يوم القيامه ما يمنعه اليوم ان الناس وګمني کې شراشي له حاضر دي وجنا د سلب سوالهینو د امام بوهنیپا د دې عقیده د او د صحیح عقیده را جدا د الله مبارک دراتلو خبر مجاز نه ده په دې کې د مزاب د حزب کول ضرورت نشته ده مونږه چا څه تشبیه نه وکاو تمسیل هم نه کوو تعتیل هم نه کوو الله د صفت نو معطل کوم نه بلکې دا الله راتک د الله کی صفت دي د دې د مثال له لکه ترکان سوانیع دے جوړون کې دے پیدا کون کې دے جوړون کې دے او دا مز مصنوع دے دای جوړ خړای دے, دے. یعکه مثال دا کرسی ترکان جوړ کړل لګه نا نو دې کرسی مخپدا او دا ترکان مخپدا تو چې دا, دا کرسی سره وای نې چیرې د دې مخپدا او دا چې چا جوړ کړل دا مخپدا نسوک دې وې ترکان مخپو ام دې سي لکه څنګه چې کرسی مخپدا وې نه نو د الله راتک د الله د شان مطابق دے بس ځکه ایمان دے نو دا د باب د متشابهاتو نه دयूजم په ایمان ده سل بني اسرائیل ها یا ایها الیندین امنه د ایمان خوندانو دخلو په سلمتا قاف وانا او د اسلام ته ټول ولا تتبعو مور پسې کېږي په خطبات شیطان په قدمونو د شیطان پسین نه له کوم عدو مبین دا شیطان ساتو کار دښمن ده بئنزلتم كتابا تشكوا ورجول من بعد مجاتكم البينات وپس دغه نشاراله تاسو واضحه دلائل فعل مو بيشن الله عزيز حكيم جلل زور حکمت ولده هل ينظرون ادي خو انتظار نه کوي الا ان تاتيهم الله فيزللهم من ايه الا اياتيهم الله فيزللهم من الغمام مغردا چې الله دي تراشي په سوري د وریاس کې الملائکه تو پرشته وقودل امرو په سل شکارو الا الله ترجع الامور الله ته بده ټولو کارونو ټول کارونو بو واپس ی الله ته انځامه الله ته واپس کیدونکي دي صلی بني اسرائیل کم آتایناهم من آیتین بایینتين تپوسوکا د بني اسرائیلنا دی مقام کی مولانا شوکانین خپل ګړې دی چې صلی تقریر د پاره دی ول اسکار بنعم الله جل جلاله درخپل نعمتونو وریا دی چې سمې در باندې کړی دی کم آتاینه من آیتین بیینتن اا آیتونه چې دا توحید باندې دلالت کوي د س آیتونه راغلي دی چې دلالت کوي پایتونه باندې او مې یبدل نعمت الله من بعد ما جاءته بدله کو تبديله سو خو پرې بيوګ دمنو د سلواب زېباني چې کمندو سبزيان غختل شروع کړ دمنو د سلواب زېباني سبزيان غختل شروع او یا تبديل داو د نبی له صلوات وسلم صفتونه بدل کړ تورا ده به انجیل کې کوم صفاتونه د نبی صلی الله علیه و سلم هغه بدلول قران اول نور رښپل تروب نکلي کل زین للذین کفروا الحیات الدنيا و يسخرون من الذين امنوا کافرانو د دنیا د جون خسته شوهي او خنده په مؤمنانو بس په مؤمنانو بس به ولي خندل د غریبیدو وجینا یا په نبی صلی الله علیه و سلم د ایمان د وجینا یا د اجر توحید اقرب لرمړول دا, دا بس پویږي دا څنګه سبا دوونکو د مسلمانانو د حالو غوړې کړه چې د دنیا کې بری پاکستان کې څلګلګ سبا ویل کېنه او بیا چرته بار دنیا ته لاړ شي امریکا ته لاړ شي برتانی ته فرانس ته لاړ شي او بیا وې مړ دیو ته غوړې دا چې د امریکا و غوړې امریکا کم زیات راځي دی وې داته غوړې دا د ذکر کې او دا کار کوي نو دا خو اصل کې د کافر خو د مسلمان خو نه دی په دنیا کې د اختلافات وليدي الله فرمای کان الناس امته واحده تن پباث الله النبین مبشرین ومنذرین خلک جوړلو الله جل جلال جلاله پیغمبران نو لګل چې زيره ورکو او خلک یې راول نو چې خلک جوړلوا نبيانو پیغمبرانو در لګل څه ضرورتو نو جواب د دې چې اصل کې اختلاف پیدا شو کان الناس امته واحده تن پختلفو دې واختلاف پیدا شو سو په توحید ټینګ پاتې شو چې پا کو پروکو بيدینه شو واللہ پیدا لی دا پر پیغمبران نو ولې گلا او انزل معهم الكتاب بالحق ليحكموا به بین الناس فی مختلفو به الکه دا اختلاف بچر د دې خلکو کړه چې دا به دغه دا نه وپویدل و یو مختلف به الا الذين او علماء او به اختلاف کړه علماء الکه الموسره ویننه من بعد ما جاءتهم البینات واضحه الدلائل والترایا الکه چا اهل علم هم دی واضح دلایل موثر اختلاف وی لیکو په یبغين بینهم الکه مولا دی مسئله ولي ورانگی واذا مولا دی واذا مسئله ولي ورانگی وي بغین بینهم د صد د وجین کنه د سید احمد شهید شاه اسماعیل شهید دی چې کله راغلی وبدې پختنځمکوانی اسلامی خلافت جوړ کړو باقاعده اسلامی خلافت یې باقاعده جوړ کړو او د پیښور او د 4 صدې د خانانو پیسې واغېستل او مولانو له بکهو پی سي ورګله مولانو ولم سوال ولدا و بیان شو دي او چې بکم کم چوکای باندې کم جهیدین ناس شپه بش په باندې هغه شهیدان فن او سید ام سید او سید شمل سید خپل ملګرو سره بیا د عراق په ریخه ورې او بلکوت ترلدته شهیدان شو او د یو مولا صاحب با مبارک مې او شیخو باندې او مولا مبارک مې مو ورېدل یو ته مولا نه تذکرہ کوله چې دغه کړي په بده چکه په توشا لګولې وا لې ونه شو او په دې چار صدقي په دې کندو کې وګرځېدو د انسانانو د ګندګي په بخوڑا دا زاد د دې ژه تر رسول لې تاسوخه خلې د موليان چې به خپل منځ کې وړاندې کنا درا پر پولې دې نه کولونه کول وای نه کم باسوني امين به جرمني دی, دی. عوری ومڈا عوری ومڈا عوری دا مړې اورې مړې نوري به دې مننه کم باسوني ول دا ټول لسی د الله درزا لپاره لګیاري سم اکثریت مسلې د زاد د وژنې لشکي که زه پرې دم بیا اوره د خلکو چې مسله کې پرې خاو دو که مسله پرې دم بیا اوره د خلکو چې ولې ته مخکې نه پوي دي کزه پریدم بیا پر خلک ژوند باد مردا باد نه وي د دې ژوند باد او د مردا باد د ساتلو لپاره تاسو تما شو کیږي دا دوه مسالې په خپل منځ کې اختلاف بشوي تاسو پام وکړئ او د اکرم جوز په دې فیسبوکونو باندې د نیم مفتيانو نه نه یوګوري د علماو قدر خلک نه کوي د علماو قدر ول نن تاسو فیسبوک ګوري شړې و چې ما خوب دلل چې نبی له سلامي چې سوق جنات وړندې عمران خان امیر المؤمنین سمګستیاوي دا چلوته دروودا چلوته خدی مولیا نوخوګنه نامیانته خده دروودا چلنه ورله خدی مولیا نوخوګنه د پیډیم دغه جلسه د پاره چې باکی خځه غړيګل کې څنګه چې د تاریک انساب پخ پروگرام کی غړي دې هغه مخکې چې عمران خان نایستو دیس ای پی ډیم په دې جلسه کې غړي دې او هغه د پاره د بنیر موتی پسې غبور وچی دا دغه د مشتاق ملي صاحب چې د بنیر یو ځای یاد کولای کوکن د گوکن مشتاق ملي صاحب خوب لیدلای دې چرې داګه دا را و چې تاسو ما سره ملاقات کین یو بل ملیشب دا وجی دا مولانا عبد الرحمان صاحب دا جړ پټکیو غن سماده جړ پټکیار بنا پری دګره ابلوشی نو ویله سلامه او راتخارو مولیا نه پټی دغه سم خبره تیری شي دی شروع او دی چلو کو بقای نه نن لیکلیو کس چې ما خو بلیږي عمر کیو ما ته आवाज وشو چې ویله سلام راته ویل چې جنات وळे او که ما سه جنات کی مرګشته اوړند امیرالمؤمنین خلیفۃ المسلمین عمران خان مرګشته د سوچو کې دا د لارو د چا کو دا د د دا دمولیانو خو او شاو لیولار یې موللای ځکه لیکلی دي کته وې د بنی اسرائیل مولیانو خصيبتون غوري چې قران یې دربد بد بديات کړی د مولیان کنه چې دا کور دای کول بل راشه بدغه کې تماشه وکی په هندستان کې وی تماشه وکی هغه زماني خلک یې د دوه درس وکاله مکینی خ مولیانی دي وس کوم زیتر شیلې چې په سپینو جامو باندې او په با سپینو پټکو باندې او پدې سپینو غاخنوبانیو پر سپینو ګرو بانی بدې معنی دغه کېدلې شي ابسکار دې نشمه نه ملياندې شي چې میک اپ کوي په مخ باندې دغه لګېدا مختلف شیزو نه لګې نورانیت د پیدا کولو لپاره آیا وغا د تیرابه دې طرف کې وای وې دې کې لګې یو شړای به مارو په داوو طریقه دا وځي کم شړای مو مرشو او چه بجنه زوخړه نو جدا جنازه بوله چا وګړم د دې سړی چې په کور کې سمره د استعمال شویو نو جامع و و و او پیزار او بنینونه او کوټونه دا ټول ویم د لا ورکلا او د دې درورزي به جمه به سلويختی بیا کلیزه په دېګه د خوراک د تقسیم ځملار و هم د قبولې شه دا د ضروري کارونه پرېخي او سړی په تاسو پکوا نه مرګیدو سره بل چرته ته راځو واپس راغی تاسو کوی څنګه لوي چې وو مړو چې درانه سيدو جو بل بل ملادي چپا دي وسنو ملي انو په استلا کې چانس و لرو ا جنازه بل چا کړو چې جنازه خړی و ولده سوچو چې وای دا خلک ماټ پټول کال خراب کو کال مې به خراب و وای چې چل جوړو ورغه غزويته ول ویل چې ستاده پهلار جنازه چې دی مولیش پهلون ستاده پهلار نه به غيستو وینې دغه نه راشول جنازه کې به دملې نو مخلې جنازه به به زم ځل وکړه فَهَذَ لَهُ الَّذِينَ آمَنُوا لِمُخْتَلَفٍ فِيهِ مِنَ الْحَقِّ اللَّهُ لَا رُبَّ خُذَلًا لِمَعْرِبَةِ مُخْتَلَفٍ فِيهِ مِنَ الْحَقِّ چې دا کوم اختلافي ورښود به دي چې حق خبره کومه د غي لا روت الله او خدلا والله يهدي مَن يشاء الى صراط مستقيم خلقو خبره دا, دا خلقو خبره کول چې را داسنګ جل امداد رانه کې الله پرمایده مخکنه خلقو نقنه خبر پیغمبر مرغسته بگو تکلیف و تراغه چې چېږي بده واله چې کله ود الله امداد راځي نو الله به تبہ وې چې امداد یې زه دے دې وتپوس کې چې سخرچ کو کوه ته وای چې اغه سچې خرج کوونه په مور پلار خپل خپلوانو په مسکینانو په دې خلګ باندې خرج دي وتپوس کو سخرچ کو. کو, کو او جواب مې لاو شو چې خرج کوی نو په دې دی خلګ باندې خرج کړي په دې دی خلګ باندې څنګه یې خرچه کړي دی خرچ و جدار چې دا خپل سوال ضروری نه دی چې سخرچ کو دا ضروری دی چې په کمځه کې ولاګو كُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ قِتَالُهُ كُرْهُ لَكُمْ عبد الله بن عباس فرمایي چې جهاد اول لازم شو د باز خلکو تبعیت ورګر درن وګنو تبعیت ور لِمَ شَقَّدَهُ عَلَى النُّفُوسِ لَا أَنَّهُمْ كَرِهُوا فَرْضَ اللَّهِ ابن عباس فرمایي د الله پر زبد نه ګنو وديو ته تبعیده ور دا خبر لکه درنخ کار شو الله فرمایي یو سيز بتاوس ته بدكاري او پاكي مستوب زپاره خير وي يو بتاوس ته خخ كاري جهاد امونغله باقي ساو زپاره بشري باقي مستوب زپاره سهي شر بي بقي سل بني اسرائيل تپوس وكه بني اسرائيل نه كماته نه سمر راغلي ديو تمن ايتين بينت النخ وازها نو ديو بدل كوي او مي يبدل نعمت الادب ببدلوها كم سواله او په بدلو هی جواب دی پټ پروت او دا ممي یوبدل نعمت الله دغه دلیل قرینه ده او ميه يوبدل نعمت الله چې بدل کو نهمت الله مين بعد ما جاءته پس دغه چوتراغه په ان الله شدید القاب الله س قضا بر کو نه دي زينه للذین خستکل شوه داسمت کبرو ج کابرانه دانیز دي جون و يسخرون و خندګار من اللذین امنوا پاک زنه مصیما نه ور د ولذین تقوا بهم یوم القیامه او هغه سان چې پرېزګاران دي او پورتي په درجو کې د قیامت ورځې باندې پوقهم درجهتن والله يرزق من يشاء بغير حساب الله رزق ورکه چاته چې غوړي به حسابا به حسابا ډیر زیات رزقا واسعا غير زيق بلا محاسبهه په اخرته حساباي ور سره ورکه ولزاد المسير نقل کړی دی کانا ناسه امه تن واحده دن خلکی وډلو اختلاف پیدا شو په باث الله النبیین و بشیرون و منذرین دا ولې ګل الله تعالی پیغمبران زیره ورکوونکی روان کی و انزلوا نازل اکرم معهم الكتاب دا غیر سره کتاب به حق د حق د پاره په دی حال کې چې حق د به حق د کتاب نه حال واقع شوه دی لی یحکموا بین الناس بالصلوٰۃ و بالمنسک بیمختلفو پی پاغه مسلوگی چې دغه اختلاف کړه ده و مختلفو پی اختلاف نو کړه بدی دین کی الا الذین مگر آ کسن او توه چې د کتاب ورکل شو علماء من بعد ما جاءتهم البینات پس دغه نشو د واضح دلائل رالل او د اختلاف ویل کړه بغیم بینهم د زدن بغل منسکي فہدل الله الذین امنو نو اوخدل الله تعالی اګ کسن او ته ایمان وروړو لمختلف به اغس جي دیو بکی اختلاف کړهو لمعریبه مختلفو به یا لتسیه مختلفو به من الذین دعاک من الحق ده حق نه به اذنه په خپل توفیق باندې دا من الحق دا, دا به اذنه دا حق مراد هو حق ظاهر خبره ده او ده به اذنه نه مراد به توفیقه به به امره او به توفیقه والل او يهدي من يشاء الى صراط المستقيم الله تلا روانيها صالحي غاړي په سملار اما حسبتم استودا خیال ان تدخلوا الجنه د تاسو بلاړ شي جنت ته بغیر د جهنم ته ورغښکار کې دونه دخول اولي ا دیخه ولما ايتيګم رالني راغلي تاسو مسلو الذين مثال دا کسانو خلوي چې تر شو دي من قبل كون تاسو نو مرقي مستهم الواثا و الذرا و ترسدلو غینه تکلیف بدني او مالي و زلزلوا خزولاي شي و بده تکلیفونو کې حته تر دي پوری يقول الرسول جميع پیغمبر ولذین امنوا معه اغا سان چی مان او سره وړومتا نصر الله چکل به امداد دا الله الا ان نصر الله قریب خبردار امداد دا الله نه زیاده چا ویلی چی يقول يقول الذين امنوا متا نصر الله او يقول الرسول الا ان نصر الله قریب دا الا ان نصر الله قریب دا پیغمبر جواب نشه ورکه شویده امام تبراني په سند حسن باندې نقل کړي د حضرت حزیبا رضی الله عنه نا اګه ورځما د ستر وی خواله یی چې کله زکور ته راشمه او په کور کې ما ته خلک تکلیف شکایت شروع کیږي بيماري دا او غريبي دا او داده, و داده دا داګه ورځما د سترګي وي ځکه ما د نبی صلی الله علیه وسلم نورید لید چې ان الله لیتعاهد المؤمن بالبلاي ان الله جل جلاله د مؤمن تريننګ کوي پرې تکلیف کی کما یتعهد الوالد ولده بالخير اګه څنګه چې پلار لګیای او خپل بچي س مینا که اوس چې زونه ورکی دا خیر ان الله لا يحمل مؤمن من الدنيا كما يحمل مريض اهله اطعام او الله مؤمن سره د دنیا نه د ساتی د دنیا د مینې نو په دنیا کې د ګندکې دونا لکه څنګه چې یو د کور خلک مريض د اغه سې زونه ساتي کوم چې مريض له نه دی ښا لکه څنګه چې د کور خلک لګي او مريض له اغه سنور کې کوم چې له نه دی ښا دخر ان الله مؤمن بنده د دنیا د مینې او په دنیا کې د ګندکې دونا ساتي نور کوم خلګي ګنه چې هغه د مالدار یو دینداري او دغه دیندار محمود شاه نه دی چې خامخاسره په دنیا مچ لګیدلې ده مقصود نه ده نا مقصود نه ده یسالوونکما ما ذا ينفقون تقولوا ما ننفق ثم سئلوا جدي وجي مسخرش کوقوله توای مان پختوم سه چ خرج کوی مین خیرین د سمال نه د حلال نه ولی الوالیدین پخ خپل خپل مو والدین وبانی او الاقربین پخ خپل خپلوان ولی یتام ایتمانان او المزاکین او مسکینان وبانی او مسافرون وبانی ما تبعلون من خیرین سین کیچی کوی فان الله به علیمن الله بویرن کوتبا علیکم القتال او پرشریو ده پتہ سمانی جنگ وو کرح للکم ودا پتہ سمانی بد لگی وا ثان تک رہو شین او قریب ریتا صوب یس حزبت غنی وو خیر للکم دا بस्तव ز پار غرو وی وا ثان تهب شین او نذیرتا صوب یس خ خووی هو شر للکم دا بस्तव خو ز پار بد وی والله یعلم وان تم لا تعلمون الله پویګه پتہ سن پویګه د غزوه بدر نا 260 میاشت مخ 260 غزوه بدر مخ نبی صلی الله علیه و سلم حضرت عبد الله ابن جاش دعته یا 12 مجاهدینو امیر کو او دا عطا یا 12 کسان صرف مهاجرینو بدیک انصار نو یو وخته ولور کو ال دا خط واله دا چی دو ورځې تاسو کرے تیرې کې دو ورځې پس بدا خط کو لاو دا ختم چې کله کلاو کوونو بیا به کم کسان چې صفاتګي پاجب شو کم سره واپس راتونه سختی به مکه واپس دي دیو د په څو کم طرف ته لاړو نه بهله صلوات والسلام ته په محل مقام النخليه طرف ته لاړ شي دي روان شو او دوه ورځې کله دی سفر وکړو نو په دیګ نجد طرف ته تک په دیوبان لازم کړو چې نجد طرف ته لاړ شي چکه لخد دی وکولاګونو په خط کې لیکلي وو چې د الله ب برکت سره زی کملګر د سرځینو زی درسا بدن نخلیته لاړ شي دله توایب او د مکه په منسکي او مقام ده او د قریشونو خبر راوړی کېد شي تاسو ته خیر هم ملوشي دیو بدن نخله کې دیرو او دا تاریخ شون د دیو د خيالو چې نن 30 تاریخ د جمعدل اوخره د مجاهدینو خیال لو 30 تاریخ ده. او هغه یې کمه رجبو یې کمه رجبو دا قابلیت را روانه و ندی یو سړی عمر ابن الحدرمی دای دا ملک او حکم ابن کیسان او عثمان ابن عبد الله غریبتار کړل او نور د یو شینور ملګریو ایو تختیدا ته کمه رجبو یې را بس دی کاپیر شوور جوړ کو او وی ویل شګوره د حرامو میاشتو خیال نه ساتي او د عزت د میاشتو خیال نه ساتي دا د کار دی اګه څنګه و وسو دا یوکرين کی یو الک تصویر ور کړای دی هغه جاړی چې د بخواله مور بصی خپه دی او ب مور بصی جاړی او دا ژه لویز ظلم دی ګورای مور مړه د او د دې سپاتش دا صرف د یوکرين د ماشوم جاړی کنا په لیبییا او په فلسطین کې یو پا شام کې او په عراق کې هم ماشومان جوړل کبه افغانستان کې ماشومان جوړل څنګه صرف بدغه جاړی په یوکرين کې جاړی اپ وسواد کی صرف ملالزه همیشه وګ نور ډیر خلک زخمین شي او پهږي کې جګمنانو د ولوګو خلک خراب شي دا دکابر په خاني الطريقه دخچور کوټو چن خبره رابرتګي او په غوښه دومره زور وکی چې املیان په خپل باندې بیا مدغش مجبور شي دې چې مختلف جوابونه شروع کړي چې غاميدي سم نه چاته پوس کړو چې دا سواد کې دی ولګې دلی او غزنانه په کوړو باندې والی ده الان که هغه وینه والی چې په کوړو والی نه غوته ویل چې په اسلام کې خود کوړو حکم شته خو اودې سید نشه والی په معاشو په کوټه کده نچر دا کوړو پټ وې خلګمخه دې بګوال نشتی نو دا خزه په کوړو ول باندې کوالیشیو شو نو ظلم او گناه خدغه غین خو لی ظلمونو باندې سوادین ورډر نو شوی دغه چاته پوسوکو نو دی خبره تنه ګوري چې مونږ هم کارونه کو نو الله جل جلاله د شمار کړه ول کارونه خپل خپل جرمونو ته ګوري ګوري يسئلونک عن شهر الحرام قتال پیرا قتال پی د عن شهر الحرام بدل استعمال له ته پوس کې دیو نه میاشتو حرامو باندې کې نه د جنگ په باندې کې چې په حرامو میاشتو کې جنگ څنګه لري؟ قل قتال فيہ کبیر په دې حرامو میاشتو کې جنگ خډېر لوی جرم دی. تېک وګوره. یو غوړی. یو څړاو اوس ووځي وای. یو ځل فوزه کې مونږ نه اوسو. نو یو عجیب استدلال یې کوو که نه؟ وې وی ویلا چې مطابعت د امام فرض دی او دا امام رسول یې دنه کوي او دا شاته به چې مقتدی ولاړې داره پولی دین کې د امام مطابقه وکونکه موږ په ورځ کې له جذباتیان ولرې مو په یو کې جوب د بل نه مطلب ماته आवाज وکړه چې ورو غل دې چې ورو غل دې ماته ویل چې مطابعت د امام واجب دی که فرض نه کړي نه مالو دی ولکه امام در بولیدن کې او د مختدیب سره بولیدن کې موږ ژوند شو مان لږه چیکار وش نو موندې مل چر تهجو مری له کوتلی کې نه ولاو مل له څنګه چلو نو لکه امام ور بولیدن کوم باندې کوم وستا مونږ شو راي استا نه لښ اصل کې مسله دا, دا چې علمي تور فقه خبرې پکاري که څه خبرې نه پکاري المیتهور په خې خبري به کاري دا خبره کچ خبره دا په پرورو اختلاف دي دا تنوع اختلاف دي دوه نوعي دي د سنت چا وکړلو چا ونه کړلو نو الله او د شمارې مخلي حساب وای ګوري والسد عن سبيل الله دا سد عن سبيل الله دا مبتدا ده او اکبر من القتل اه ورستنه خبر ده د ایت باندې سوچ کوی نو وسد عن سبيل الله او من قتل خلق د الله د لاري نه چې حج ته خلق نه پریده اسلام د خلق نه پریده عمره ته نه پریده اکبر من القتل د قتل له ګنا ده یو شو بیا ګوري وکفر به او کوپر کول په الله باندې اکبر من القتل لا قتل لملی ګنا ده د شو د ول مسجد الحرام دا په سبيل الله باندې عتب ده نو ول وسد عن المسجد الحرام ايه دسب لله بنیاد د ځدان لاندې بشي وسود عن, عن سبيل الله اکبر من القتل خلق د الله د جماعت نه مونکي ول ډېر لوی جرم دی د قتل نه وګوره او واخراج اهلهم منه اکبر عند الله او چې کوم سره به مکه کې د اوسېدو اهل چې نبی علی السلام او صحابه دي دا استل د الله باندې ډېر لوی جرم دی او د لسکه چې الفتنه تو اکبر من القتل شرک د ټولو لوی ګناه ده نو تاسو ګورئ سګه وي دلاللہ دلاللہ خلق هم د الله د لغ نه بنکړی دي کوپر کوي د مسجد حرام نه خلق بندوي د مکه چې کوم اصل مستحق وو دو سي دوغه باسي شرک کوي د ایت نه ګوري وی غیر کې ان کون کا تین کان نظر آتاه ته دېک ای غافل خپل انکا شه تیر زرا په پردیس تر کې کی د بوسم خاري او د خپل ستر کې د سلې پرن خط نه درته نخخاري د مطلب شو تعذون قتلن فل حرام عظیمه وَأَعْزَمُ مِنْهُ لَوْ يَرَى الرُّشْدُ الرَّاشِدُ يَوْ لَوْ يَرَى الرُّشْدُ الرَّاشِدُ سُدُودُكُ عَمَّا يَقُولُ مُحَمَّدٌ وَكُفْرٌ بِهِ وَاللَّهُ رَائِنٌ وَشَاهِدُ وَإِخْرَاجُكُمْ مِنْ مَسْجِدِ اللَّهِ أَهْلَهُ لِأَلَّا يُرَى لِلَّهِ بالبيت الْبَيْتِ سَاجِدُ فَإِنَّا وإن عيّرتُمونا بقتله وأرجب بالإسلام باغٍ وحاسد عبد الله ابن جهل جواب ورکړاله چې تاسو غوډه خبره کوي چې تاسو په حرام می اچو چې سړی مرګو زمونه غلطی شي وای د تاسو چې د الله د نبی صلی الله علیه وسلم مخالفت کوي دا عمل ګرو ته کم تکلیف ورکوي د مکینې مثله دار ورکوټی جرمونه دي تاسو دا ول الله جواب ورکړو د دې نام معلومه شو چې کوم مسلې او مسله خل قرآن بیان نه به په مسله پویکه او بیا د مسالې د پویا کول لپاره کله کله ضرورت دی نو دغه بيماری او متخصیص د بيماری پتا کوي نو دغه بيمار متر بکی دا وسو وسره وای چې له لګ گزارو صفکار دا لګ گزارو صفکار دا الله فرمای ولا یزالون یقاتلونکم حتا يردوکم عن دینکم ان تستتوا د کاپیر کوشش د دې پورې روان دي چې تاسو د خپل دین نه واړی خو کې د دې وسو شو ومن يرتد منكم عن دينه فيموت وهو كافر ولايك حبثت اعمالهم في الدنيا والاخره وأولئك اصحاب النار هم فيها خالدون ان الذين امنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل اولئك يرجون رحمه الله والله غفور رحيم الله بخنك او يسالونك عن الخمر والميسر قل فيهما اسم كبير ومنافع للناس واسمهما اكبر من نبعهما ویسالونک ما ذا ينبغون قل العفو تپوس کې د شرابو مبارکي او د میسر د جوارۍ مبارکي دې مبارکي خمر ستوي دا د انګورو نه چې کوم وبېستل شي وي اغه ته خمر وي او دا جوړ دې خمر شی او اجازه ته رهو وغتوا د زنانانه د لوپټه ته هم خمار وایځک چې په دې باندې زنان سر پټي د لغته یو امام دی امام زجاج هغه ویلي دی چې الخمر په لغته ما سطرع علی العقل چې په عقل باندې پردر اولی هغه ته خمر وایي وخلق وجه د خلف ولان په خمار الناس ډیرو خلکو د سړنه نه وځي پټ شيست او رک شيږي او د زنانه د پټې د خمار زکه وځي دا هم د زنانه سر پټي لسان العرب او اصحاء او تحذیب اللغه وغيرها د خبره نقل کړي دا ابن الانباری عالم دا غوهم د خبره کړي دا ابن الانباری چې خمر ته خمار زکه وځي د په عقل باندې پر دراولي میسر دا د یوزر نه جوړلې سہولت ته وای او بد دي میسر کی هم خلکو ته بغیر د سب مشقت نه پی سي ملاويږي او یا د یسر نه جوړلې زکه چې دا هم سبب دی د مالداري یسر مالداري ته وای بغیر د مشقت او تکلیف نه سړی د مال ملاو شي مالدار شه نو دا میسر وای امام زمخشری نقل کړي د بکشاف کی او دا جواري نه د جواري پدې کې سړایا په اسانه باندې د غږ کې هم مالدار کېږي او په اسانه کې غریب کېږي هم نو میسر ورته دی وژنې چې په اسانه سړی مالدار کې وي خو بیا دا میسر خاص چې ذکر شوی دی امام ازهري ویلي دی چې دا او خوانو چې باغ کې بخل کوي دی حضرت عمر ابن خطاب رضی الله تعالی او یوزد سالوک علم ابو داود نقل کڑا امام ترمیزی نقل کڑا دے اللہم بین لنا پی الخمر بیانا شاپیا پا انہا تذهب بالمال والاقل اے اللہ دا شراب بوارک مکتا تفسیلی بیان راولے گے واضح بیان ناولے گے اذا کدار سڑی اقلم خراب ہوئی اور سڑی مالم ہم خراب ہوئی دا آیات نازل شو چیس الونک عن الخمر والمیسر نو چو عمر رضی اللہ عنہ دا آیات واردو نوے ویلا چ اللهم بين لنا في الخمر بيانا شافيا اغه ایت نازل شو کوم چې په سوره نساء کې د چا يا ال الذين امنوا لا تقربوا الصلاه وانتم سكارى نو کله به چې د مانزه ټیم شو نی اعلان بو شو چې الله يقربن الصلاه سكرانو چې عمر رضی الله عنه ته کله داعي ته ولوسل شو بیا غ سوال وکړو چې اللهم بين لنا في الخمر بيانا شافيا نو د سوره مائده ایت بیان شو چنم الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان پچتنیبو نو عمر په هل انت منتهون چې کله خبر اوره چې عمر سویل چې انتہینا انتہینا بس اوس خبر اوره بالکل پابندی و لگے در دوری منصور امام سیوتی زادالمسیر تفسیر المنار و غیره دا روایت نقل کړی دی خمر مبارکی چې د شرابو مبارکي څلور آیاتونه نازل شوې دي او د شرابو حرمت راغله ده تدریجاً یو آیت نازل شوی و په مکه کې چې ومن ثمرات النخيل والاعناب تتخذون او ویډ لسکله دي وژنې چې منافع للناس هیرې مسلمانانو شراب پری خودل چې ګزه کې دغه دی بکی دا, دا نقصاناتي بکی اسم منكبرونه غونانه ده مراد نقصانات تی مراد دي او بلې ډی لیول چیرې منافیو لنص پیده پګشتنه سکو به کنه بیا عبدالرحمان ابن او ډوډۍ کړي وا او یو خلک ورته ووخدي د نبی اسلام د ملګرو نه نو خلګو له ډوډۍ چي ووخړ نو بیا بشراب وسکل د ماخام مون چیرغه دی یو خاصه منزله مخ کې کړه دي په یو روایت کې راغلي عبدالرحمان ابن او منزله مخ کې شوی دی په یو کې راغلي جهاد دي علي منزله مخ کې شوی دی نو دایته وایو چې قُلْ یَا أَهْلَ الْكَافِرُونَ أَعْبُدُ مَا تَعْبُدُونَ د لا اعبدوا بځای باندې وایي اعبدوا ما تعبدون زې بهر کوم دا چې شتاسو عبادت کوي لای د ختم کو نو دایت نازل شو چې یَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَقْرَبُوا الصَّلَاةَ وَأَنْتُمْ سُكَارَى حَتَّى تَعْلَمُوا مَا تَقُولُونَ نو د منځب اوقاتو کې شراب حرام شو دیو څړې په جسکون شراب نه مسخوت نه منځنه باید به اسکل د سحر بوري بنه شو به به ټیک شو نو پدغه مو قمنه عثمان ابن مالک رضی اللهونه ډوړی کړی دا او دی رسکسن راغوردی یو بگی سعد ابن وقاص رضی اللهونه هم دي او د اوغ سره ولا پخکړی ډوړی او خړا شراب ووسکل تر دی بوري چی شراب وخپل اثر خکرو نو دیو هر سړي خپل پخري کلام شروع کو مهاجرین وخپل او انصار وخپل پدغه وق کی شیرونه ویل نو قصیدې وسړی ویلا چې د انسو روبه ده پکې ویلا نو د انسو ري وسړی لږی دغه چوت کو د اړو کې او پخې باندې د سعد رضی الله نو سروه چې سر دغه زخمې شو دی ولاړه نبی علی صلاتو والسلام شکایت یې وکړه نو د ایت نذو ان تم القمرل مې بوله پریشون نو پهل ان منتهو بریانه نذل شو په دې مخام کې به دایي سوال چې کم ده نو دا یزده کې غدا دی چې التہو حدیث ویل شو جو عمر سب بار برغه تا کې دوته به وایو دلته دا واقعې رااله نو جواب درا چې د یو آیت د شان نزول دوه دری واقعیات کې دي د یو آیت د نزول لپاره دوه دری اسباب کې دي هغه واقع په خپل ځبانه شهید دا واقع په خپل ځبانه شهید بیا دایم امام تبری نقل کړي دی ابو سعود نقل کړي وو شراب دي ترتیب بنول حرام شته او سپتہشته نو حضرت عائشه رضی الله عنها فرمایي چې اول قرآن کریم کې چې نازل شيونو او په صلات نازل شيو د وور او د جنت ذکر په کې ذکر شویو کله چې خلکو د حلال او د حرام سره ناشنا شو نو بیا حکم نازل شو چې شراب حرام دي وایو چې دار عائشه رضی الله عنها پرمای چې په اول سر کې چې د شراب حرام شوی شو ویلې شوی وی چې حرام بنس کړي نو دوی به دا خبره کړې وي چې لا نه دعو الخمر ابدا ګوره شراب نه پریدو نو دوی ویني اول دوی د حلال او د حرام سره ناشنا شو چي عادي شو د خبرو د منو نورو سبي بیا د شراب سرهغه حرمت رغه پابندي پراله و سوال به د پیداکي جي پيما اسم كبير و منافع لناس پيده پيږي څنګه دي نو وي پيده دا چي امام قرطبي رحمته الله عليه نقل کړيدي چي خلکو به بكي غټه کوله او وي په عربو کې د ټولون زياد چي کم شي ب گټه کوله کم تجارت د شرابو دي جانت د روم نو د ایران نو د وزنه بځینه بشراب راتل او د بگران خرڅول بل خبر اوا چې د شرابو چې کوم دن یو قیمته ایا د سوې نت وته وي نت وته وي په دې شزونو کې راځي کنه یو باندې نت د قیمت د پرې لګل کېنه نو غدې سي چې دا نغدې اخیره نه د چې بده کې بیا باغې سکه مې نه کوو نو شراب مبارک به دې چې خرڅ کونه د خلکو باندې بشوق اغېستم او ګټي به موږ دیری کولې او دمه دار علمه سبونی وای چې دام سبعيد نظر دا چې د وجود پیدا بک همو ساو پای ساوک کی وجود له طاقت ورکې د سړي رنگ برابرې نو مادي پیدا مکه وی او د جی سمت مکې سنا س پیدا موجود و حضرت عثمان رضی الله عنه فرمای چې شراب ونزان ساتي د ام الخبائس ام الخبائس هر قسمه گناه بزن بچراګي هر قسمه ګونار کوي او به دی, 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 دی وقت زنانه قسمه نقل کړی دی چې دی شراب ودوی نه دی سړی ټول ګناهونه وکړه الله مجرم پاتش شراب وڅکی عقل کار نه کوي به هر قسمه ګناه باندې سره نه کوي زنا باندې سره نه کوي و بل بې پرواګی باندې ما سره نه کوي دویم نمبر پدی مقام کې میسر ذکر شو نو میسر د یسر نه جوړ دی او اسانتیاب کېده او په اسان کې به خلک خلې پیسي وغټي خودل ته د میسر نه مراد ګورې قمار نه جواري په هر ډول قانوني چيږي د په دې قرآني کریم کې چې کوم میسر ذکر ده نو په دې یو سورۃ د سینه چې مدق حرام دي نو نه دي حرام کدا چې بغیر ګړای په دې خطر کې به سیلونی کې بیع پاره دغه باندې غا سيزونه ټکوالی میخ به وته ټکوالو او هغه د خلکو دغه ورګزارې لیدا یا مثال په تور باندې کم قسمت پونی چې د پرې قسمت کې چې سره کیږي یا د کم چې د دغه دي دا, دا داکه کم چې د ټوکني خلک خلک باغی باندې بیا چې کوم نه په نمبر راخین دا ټول جواره قسمونه دی بده کېوم د دینه بار نه دی خدایي طریقه دا, دا و چې په خوانو باندې باغی یو کار کو او دا کشاف لیکلی زمغشری دی وبدي چې وکړه چې د دې څو دوسره لس غشی به راوځتلس د لس غش خپل خپل نمونه یو فزده توأم دی رقیب دی هیلس دی ناپستې مصبل معلاده منيح دی سپیه دی او غده پدې کې د درې چکمونه نی سفي او غد پدې کې سينوي او دا د پزوي سوال د توأم دوی سيوي درقيب درې وي د حل سلور وي د ناپيس پينځه وي د مصبیل شپګوي د معللو وي د اوغ به راواز تو حالات به کو بیا به دې څوکې وي څه به که خاو مثلا د اوغ بطول ختل او 28 کیلو او خډيري اځیني بیا خان دې بده بشيره اوخه واجوخه اوخ 28 کیلو ختلې پس مثلا 28 دړاي بوخه تو یو دړلای به کې خو دا یو ځکه به دوه دړلای کې خو دا یو کې به درې کې خو دا یو کې به سلور دړای یو ځکه کې پنځه یو ځکه شپږ یو ځکه و 28 چې دا اوخ به سمره وزن وکنه دا ټول به برابر 28 سی کو یو یې سا دوا درې سلور پنځه شپږ و بیا به دلس خو شي چې دا د هبل بوت په لمن کې به وزول کې دا به خو زول نو یو یو سره دلس کسان ملګری شوی بو دی یو به دی یو غشره واغستو نو د چا به چې دغه غشره ورو دپز نوغه وی وسه دغه حیوالسته د چا بچي تو امره خطلو د دوه وی سي ولس رقيب بدري سي وغهستي حلس مسلور وغهستي ناپيس پنزه وغهستي مصبل وشپګ وغهستي معلبو وغهستي او د منيه او سبي وغه دغه شي چې بل چاره خطلو د دي دريګ اسانو بده او قيمت ادا کو د دريو بده او قيمت ادا کو او د وو بده سي وغه سي به بده تا و خړانه دا سي د دي وله بو دا کو خبي خلکو لور کول چې خلک يوخره نو دا په هغه زمانه کې د جوارۍ یو صورت او دا مطلب نه لري چې دا صورت حرام ده او د قمار نور صورتونه ګني حلالي باغی باندې با صفه بندی نشته ده دا مطلب یې نه ده دا مطلب یې نه ده بیا شراب څه ته وایي نو د امام ابو हनीبه رحمته الله علیه رائے دا را چې دا صرف د انګورو کچو بو ته وایي نور شذونه چې کوم مشروبات جوړېږي د نشین اوګه د بمګه مسکر بو توایو وغته بمغه نشوایو خو خمر بوته نوایو او جمهور علما وی جنا اسم لکل شراب مسکر هر قسمه وبا چې دا سره نشکې نو دې د بمغه شراب وایو او حدیثه پیشکړه کل مسکرن خمر ون کل مسکرن حرامن الخمر من هاتین شجرتین حضرت آآ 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 انس رضی الله عنه فرمای چې کله شراب حرام شنو په مدینه کې موږ د انګورو شراب ډیر کمو عام شراب خو بخلق د کجرو نه جوړول او وجنا ده علماء الوسي مشهور محقق حنفي عالم دغوي شيء وعندي ان الحق الذي لا ينبغي العدول عنه ان الشراب المتخذ مما عدل العنب كيف كان وبأي اسم سمي متى كان به يسكر حرام وقليله ككثيره ويحد شاربه ويقو طلاقه ونجاسته غليظه كما خبرت حقا ودقدا چې هر قسمه وبونه چې جوړ له خلکین چې د سړې نشکای نشکای او بس د دې لګو ډېر بیا حرام دي او دغه مسلې ترجیح ورکړې د شان ورشا کشمير رحم الله په په زول باری کې مولانا سلیم الله خان چې د دې ترجیح ورکړې د په کشمير باری کې او امام محمد رحمت الله علیه وسلم دغه رايدا او د د احناب کې بیا د امام محمد رحم د دیول ترجیح ورکړی او بدی با باندې اوس پاتوره چې د مونږه نشوایو د ته حرام وي پاتې شو دا چې نشه ستوي نو د نشه په اړه خبرې زکول غواړي چې کم سي سړې عادي نه ده عادي او دې د غیر ډیر استعمال وکینو د دې پتک کې فرق پیدا کوي خبرو کې پتک کې فرق پیدا کوي دا نشره دوه خبرې به ضروری یو دا چې د دې معلومات او په هغه چا کې چې عادي نه وي ولیا چرڅانجه چرڅیده چې ګلوس کې خپه طبيات کې شي ماخه ګډوډي ورسټی کې نو عادي نه دی غیر عادي عادي دوم دا چې ډیر کې دی ډیر کو استعمال کینو علم لګنا ځکه چې حدیث کې راځنیو علیہ السلام فرمای دا کم شي چې پرق یو سړلی نو ډرم وڅ کې دبي نشکی ګن دا یو ګټ بم حرامي او فغیر عادي معنی به سړی اندازہ لګی چې کم سړی عادي نه دی یو د دا دې داسې زونه چې شراب نه دی او دغه شی سړای سمره استعمال کیږي به بهات کوي هغه تعریف تا د نشیب ځان لده او د حد کې دودا پرم نشه تعریف د حرمت د دا بارم داري چې له پتلوږي راتلوږي په خبرو کې ګډوډواله پیدا کی نو کته اوس نه سوار و ته سوچو کې نو ما ته خوب کې حرام کاری او بیا کشا پیل دي چې دا کوم گیټای چې دی شطرنج دي نو دا شی زونه چې نو دا په دې کې داخلي بزګه حدیث کې راغلی ای یا کوم وهاتین اللعبت لعبتان مشؤمتین په انهما منیسر الحجم دا د عجمو ځای جواری د رقم چې دا په تاسو باندې کېږي ټوبان کېږي لډو مډو او یا په دې دغه باندې کې کریمډ باندې کې یا په دې دغه باندې کې بده پد پدو باندې کېږي او بل دا روحل مانی والے لیکل لې چې په حکم د میسر کې غټول انوادی ک نړیده ک شطرنجیده او تردیبوری ادخلوا فيه لا بس بيان بالجوز والكعاب والقرع بغير القسمه چې دا ماشومان غزان نه کوي غزان یا بلوري کوي حالت کې وتا دغه کنه سمه کوي او ته کنستي او جده مینه نه وګټل یو ولور کوي دوا دري ولور کوي دا هم چې مننه جواره یو قسم ده اسلام علیکم ورحمته نو ماشومان د دیوجن منی کول غاړي د دین دی منی دیوجن تی منی کول غاړي چې دغه بنیدا اسینه چې عادت شي ودی باندې جوارګرته جوړنه چې ورنه هغه د حلال او حرام خو نه مو کې الله خو لګین دا جوړل او بټک نه کبالي خلکه کې کریمه ټک نه کین یا بده اولو اولو باندې چې کومې روپۍ خلق دی کنه دا د غایبګنی کا دا روپۍ بیا درمګړې شلاولې روپۍ ورکه خویر دی درمګړې او که درمګړې نه یو داخله کې د خپل طرف نه روپۍ کډینو دغه دغه روپۍ بیا سدي د حرامې دي مونږ په خوایو صورت جوړ کړو د خپل طرف مونږ ځنه شیخان جوړګړو دا که به غټه لیند د به جمع کولې ولبدې باندې په بالاونه ټکل او دا کوم چې بچا غټلې هغه بخله روبې واپس راوستي دا کارم ټکنو مددا شپه کیسته به دې ای له کوږي روانې غالب وسم کی وي ويسالون کما زه ينفقون قل العفو دا عفو نه مراد استاده حاجت نه سیवाडी قور کوي استاده حاجت نه چ کم سیवाडी كذلك يبين الله لكم الايات لعلكم تتفكرون په دنیا او اخرته نو تدا پکرونه پی زوال دنیا و اقبال الاخرته و اقبال الاخرته و يسالونك عن اليتامى قل اصلاح لهم خير د دې اصلاح وردا چې مال یې سیواشي یو د دې مالستا د مال نه جداره ځان لساتی ډېر خير دی او ان تو خالطوهم با اخوانكم با اخوانكم او که د خپل مال سره ګډ ورکوینو خير دی اصلي مسئله دي چې وا عبد الله ابن عباس رضی اللہ عنہما فرمای چکه ل دایت نازل شو شو لا تقرب مال اليتیم الا بالاتی احسن او ان الذين اکلون اموال یتامى ظلمن دایتونه نازل شو نو دا چاچا سره چې هم یتیمانان په نگراني کې وي خوره او ی وراره نو دا مال د خپل مال نه جدا کو دا په روو بهغه روړی به خکړاله به ترکاری به خکړه کا به دې شو خاله او به خاله دي او که سب پاده شو پرادو بل ټیم لکه بل ټیم به او خړو هغی نه څه بس خاصه گزار به خپل مال څخه کو زه کولې نه شو نداه خبره مسوهبو باندې ډیره سخت شو نبي عليه صلوات والسلام له الله رسول ته چې اندی خبره ده ثابت ابن رفاعه ان انصاري عبد الله ابن رواحه دونه رغلي دی نبي عليه صلوات والسلام ته درخواست کړ چې الله رسول بده باندې مسنجل کوو مساله دا ده چې کزان لکوي نو مال د غيظه یکی مال خرابېږي نو آیه نازل شو چې قل اصلاح لهم خير اصلاح د غي د مالونو غره د چې دغه د مال سره خیال ساتي تسمير او اموالهم والتنزه عن اكلها لمن وليها ابن قتيبهي معنی دا ده اصلاح دغه د مال کې کاروبار کې شمالي سيواشي او دغه د مال نزان ساتي چې نه خوري او وان تو خالطوم په اخوانو کوم خدمت را ده چې تاسو د خپل مال سره ملګري کوي او ځکون خیر تاسو ورونه نه ظلم او سره م کوي ذاته او سره م کوي والله يعلم المفسد من المسلي الله غرسل په جنه کم چې نیت کړل د وراني دغه چانه کم چې نیت کړی د اصلاح مبصدم الله پیجنی او مسلمهم الله پیجنی مبصد او مسلم الله پیجنی و یسالونک عن شهر الحرام قتال به تبوس کی دوستانه د میاشتو حرام مبارک د جنگ قل و توای قتال به کبیر جنگ و د دی خوګره ډیرلو خبره دا و صد عن سبیل الله خلق منی کول دا الله دلاری نو کفر به کفر کول پلا باندې او خلق منی کول د مزید حرام نو اخراج او اهلی وستل اهل د دیمنه د دیمه حرام اکبر عند الله د ډیرلو ګونا دا پنيز د الله والفتنة تو فتنة چه دا اکبرو من القتل إذا قتلنا في فتنة مراد اللهم السابوني وي إزاء المسلمين بي دينهم بي لقاء شبهة بي قلوبهم أو بتعذيبهم تعذيبهم كي سراء مسلمان لا تكليب ورقا يدا غزلو شبه ورا ولا يزالون وضعا كافر بها مشاي يقاتلون وكم ستاس رب هر تا يرد عن دينكم تاس واپس كي ستاس ود دين نيني ستاعو قدير طاقت ورسي وما يرتدد منكم عن دين يسوكي مرتضى استاذو د دین نه پېمو ته مرشو وکا پیرو په دې حال کې چې کافر په ولاي کها به ته عام معلوم دې کسانو عملونو پر باتشي وي دې په دنیا او آخرت کې اولاي که صاحب نارو ده کسانو وروالې دې په خالدون دې وبدي ورکه هميشوي ان الذين بشكاک کسانو امنو چې ایمان راوړل د ولذین کسانو هاجر او جهرتې کړه دې او جهاد او جهاده کړه پسوي الله تعالی پالار ده الله کې اولاي که دغه صفتونو والے ارجو نه رحمت الله دې امید ساتي د الله درحمت الله غفور رحيم الله بخوند کې مهربانه ده یسالوونکعن الخمر والمسير تپوس کې دیو د جواری او د شرابو په باره کې قول وته وايي په هما اسم کبيرون پدې کې هو ډېر لوی نقصاناتي اسم معنا نقصانات ها پدغه خل شراب حرام شوي نو ګناوه ته نوې ومنابع للناس او پېدی پدې پ کې خلقوي اسم هما اكبر من نبع هما او نقصانات د دې ډېر لوی دي د فېدی دي نو وايي يسالوونکو تپوس کې دیو د مازا ين په خن سخرچ کې امر ابن جموحه دا تپوس کړه دی چې سخرچ کو قول وتو اي العفو اګه سیز خرج کې کم چيستا د حاجت نه سیوادې ښخانه بیکاره نه خو جې سینه چخل حاجت دی, دی و ته بلوځ به ته نور خلکو نه واړې نو دې شي مکو کذالیک وی بین الله ولکم لایاتی د غرنګي بیانې الله تعالی تاسو ته د نور الکم تفکرون د پاره دې فکر وکې په دنیا او باخیرت کې چې دنیا ختمې دوا له اخیرت را روان دی ویسالونك وتبوس كی دیوانی لیتعمدی تیمانانو په بارکه قلوت و قل اصلاح لهم خیر دی بسلاغ وردا و انت خالتم کدیو تاسو یوزکوی د خپل ځان سره په اخوانو کوم مستاسرونه دی والله یعلم المبسد من المسلی الله پیجنه مصلح د مبسدنا ولو شاء الله کو خلی والله تعالی اعنتکون و تاسو باندې به سفتر واستو ان الله عز وجل حکیم الله تعالی ذو روحمت و علید ولا تنک هالمشرکات حتى یؤمنن والامه مؤمنه خير من مشركه ولو اعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا امام تبری د امام سدین نقل کړی دی چې د عبد الله بن رواحه یو وینځو عبد الله بن رواحه چې دا سردارو د مدینه په سرداران کې درنګ نتور و او نوزل بیا گذاروک و او الانو نبی له سلام خبر نبی علی السلام و علی عبد الله و دیواله د منظم کیدا وینځه او جیمنشی او علی الرسول اللهم لازمه زریجه بزازاته کما عضو سر نکاوکم خلق به ډیر عیب وایي جو ګور عبد الله ابن رواحد عمر الی سره د سردار دی د تور وینځرو د غی سر نکاو او بل تراب د بددی خلق خو خداوتيره مشرک دی کافر دی خو چې حسب نسب برابری او مال ور سره ډیری د غی سر نکاو پکارت الله د آیت نازل چوالا تن کې هول مشرکیا مشرکاتی تن کې هو د مجرد د واحد صغه ده په نکام ماخلی مشرکات خزي چې مشرکان وي د مشرکانو نو سم مراد دي نو عبد الله ابن عمر فرمایي کدا بت پرستی دي او کدا عیسایانی او يهوديان دي عیسایانی دي او يهوديان دي کتابيانی داو مشرکان دي عبد الله ابن عمر بول د نبو یو شرک څه کې دي جي صلی الله علیه و علیه و زیرا علیه و سلام تدا الله زوی وای خو جمهور علما او سلب و تابعین او صحابه کرامو وین جنا د مشرکانو نه مراد الوثنیات او سوال کتابیات بت پرستی تی مراد دي بت پرستی سیوا د کتابیان نه د يهودیانو د عیسایانو نه ذلک جو المحسنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم قران دا استثناء کړی دا قران دا استثناء کړی دا ما يود الذين كفروا من اهل الكتاب وللمشركين ان ينزل افرق بينهم باللذ امام قرطبيوي چې دغه دې عیسایان او يهوديان دې تعالی کافر ویل دي دې مشرکان نزان لږه کړی دي د مشرک باندې کابه پا باندې پابند دي یهودیان او عیسایانو تکا پیر ویليدي او مشرک دغه دي د نور چې کوم دي دای سیکا اندي او ایندواندی او ستاره پرستیو مجوس تی داخله خو ګور دا خبر دا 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 دی خبره په گیزد کول غواړي چې د عیسایانو د یهودیانو د کتابیان نه مراد هغه دي چې سر ابی صالح السلام تدا الله زوی او وزیر السلام تدا الله زوی الله منی اخیرت مونی خو سیرم مساله به ګدار چې ایصال السلام او وزیر السلام ته د الله بچو تاسو چې د نبی السلام زمانه کې دا یو عقیده و خو کوم سره چې د الله د ذات نه منکرو اتیاس چیوتوي نو کدا بیا براهینام د عیسایانو په کور کې را یا د يهودیو په کور کې را ګور دا غیر نکاح حرامه ده اونه سبا زمو خلکو د خبرو نه وره بلال دغه سر نکاح وکړ چې د غلطه ملاو شي دا خپل برأت د بيزارۍ اعلان کړي د خلکو نه چې غزي د مشرکان په منځ کې د کاپیر په منځ کې و او زمو خلکو تک د امریکای ویزم علاوه ده کنه داغه لپاره سن سن نمونه پیخي ونخري بزن باندې نه کوي ځینو ځینو خلکو د مذهب اجبوري شې بي ده مجبوراي د وژن مذهبي ديږي که دی. زه ورو اخر ترغه نوځ بیاړو پروانه ساتي د خبر او حتى يؤمننا ده حتى بمانه د اله ان باندې د اله ان يؤمننا چې مان لوري ولعمت مؤمنه خير من مشركه ولو اعجبتكم مؤمنین او منځه د مشرکین غوړه دا, دا ول او اعجبت کوم اگر کتا سپخون کیچایي دا و وحالینه او د لو په منه د انسره ده په دې حال کې اگر کتا سپخون کیچایي دغه خاندانه حسن دا ور په سټ کې چیندن د ولاتن کی هوده د باب افعل بزم میتا ان کاه معنا په نیکابانی ور کول د دیموقان کې و ګوره ولاتون کې هل مشرکین او په نکاب باندې مور کوي مشرکانو سړوتا دالمشرکین دا دتون دا کې یو مفعول له او مؤمنات د دې مفعولې سانی محذوب دي په نکاب باندې مور کوي مشرکانو سړوتا مؤمنان خزي حتا يؤمنو تردی پوری چې د مشرکم ایمان نه وړي او د مشرک سړینه چې ډیر مالدار دی او ډیر خيسته دی دغه نه غلام خدي خو چې مؤمني ولو اعجبكم ولا يكادون الا النار والله يدري الى الجنه والمغبره باذنه ويبين اياته للناس لعلهم يتذكرون ولا تنكه المشركات ابنكامه ويد المشركانو خذو سرا حتى يمننا تردي ديمان نوي والامه المؤمنه ونز مؤمن خير ورد من مشركه د مشرك خزينه ولو اعجبتكم غير كبخن کی اجیتاس لرا خاندان د غي حسن د غي مالداری داغو ولا تنكحوا الكفر و بنيكم اور کوئی مشرکانو سلوتا مومنان خزي حتى تردي يمنو جيمان و ولعبد المؤمنن و بشك المؤمن غلام خير ورد من مشركين ده مشركن و لو اعجبكم اگر كتاب صبحون کي چي اولئك دغس بتون و يدعون الى النار خلق رب ليور و لو يدعو الى الجنه الله خلق رب لي جنتا والمغبره بخصش ده باذنه بخفل حكم بني ويبين آياته بيان آياتنا للناس خلق لعلهم يتذكرون نبارد دي جدي ونسيحت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة